أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. داد پرونی درس حصہ پات دا سورہ النصر دا سورت تقریبا پلسم کال دا ہجرت باندے نازل لے او دین بعد بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً زیاد نہ زیاد درے میاشت بعد بیا نبی علیہ السلام وفات شوید. ددی صورت موضوع او ددی صورت مرکزی مضمون ام آغا دے چکم حضرت عبداللہ ابن عباس بیان کرے رضی اللہ عنہما. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما وہی چیز با حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیوخ پا مجلس کے کینے ولم لیکن ان سبا مجلس شیوخ سینٹ توی ندا سے اعلی مجلس چی باو لکا پا دے دور کے دا سینٹ مجلس نوی زمان زولی خو پاکی نور نوز پاکی دا تورو نکشرو نا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ نتقوسو کو چدا نوجوان لکت دلتا پا دے شیخانو دا دے لوی لوی خلق سرکینے نو دا سے بچی خوزمونگا مشتا نو بیا خواہ غم پا کی کینوا. نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش بلور دے یو مجلس رو گختو او دتیم پا کیوی خلق انہیں تپوسو کوئی دعوائے اذا جاء نصر اللہ والفتح دا دے صورت مطلب سدے. نو بس خلق ان دا سادہ مطلب بیان کو عام خلق چکم دا سادہ مفہوم دے ہم دا مفہوم بیان. نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا عبداللہ ابن عباس نو تپوسو کو روائے جوان استا سا خیال لے دے صورت پبارک دے صورت مضمون سا دے ناغو توی جی پدے کہ دا نبی علیہ السلام وفات تا اشارہ دا دا نبی علیہ السلام وفات تا اشارہ چکل دا اللہ تعالی مدد راشی او فتح راشی او توینے چی خلق ڈلے ڈلے پا اسلام کے او دا اللہ پا دن کے داخلی گی نستاد جون مقصد خونداؤ تم دے دا پار را لے گلے شوی جب دنیا کے دن غالب شی او خلق ڈلے ڈلے پا اسلام کے رادن نش نو باس استاد ڈیوٹی پورشوا او دا دنیا استاد اسے دو زے ندے اصل استاد اسے دو زے آخرت تے نو رازا چی تالا اس انعامون درکوم او خوشالے درکوم در استڑی ندی اوباسم اس او دل دم درکوم البتہ پدے منز کی وطا داموی چی فسبح بحمد رب دخپل رب تسبیح وایا دے تسبیح کس مطلب دے چی زما رب دیر لوی دے زما رب دے تا محتاج ندے چی او بندر دا اغا دا دن دا غلبے دا پارا کوششو کی نو راغا دن بغالب شی اغا رب دم رلوی دے چی اغا خپل دن پا خپل غالب کولی شی اغا دے تا محتاج ندے چی او بندہ سٹرگل او محنت او جدوجہدو کی نو دا اغا دن بغالب شی او که بندہ جدوجہدو نکی نو غالب بنشی نا سبح او بحمد ربک دا اللہ حمد وایا دا اللہ شکر ادا کوا چی تالا اللہ دا توفیق درکو چی تے پا دے کار کے اختکلی او تالے دا دے عمل توفیق درکو تالے دون صلاحیت او دمر اہلیت درکو چی دا دین استاد اللہ سا غالب کر دی دین دا غلبی دا کار استاد اللہ سا ہوکو او استغفر ہو
در باوجود چې تا خو ډیر زیات جدوجهد کړی دی، خو د الله حق ادا کول ډیر ګران کار دی. اچا دا دعوه نه ده کړې چې ما د الله تعالی حق ادا کړ، نو واستغفره. دا تصور هم ذهن کې ساته چې څومره د الله تعالی د بندګۍ حقو او د الله تعالی د دین د غلبې د پاره چې د جدوجهد څومره حقو، نو هغه یو بنده 100% او پوره نشي ادا کولی. دا معنی نه ده چې تا نه دی ادا کړی، داسې الله تعالی نه وایي. وی واستغفره، دا ما و تا ته تعلیم هم راکوي. لکه ته چېرته څه فتحه وکړې، ته چېرته د خدای د دین څه ډېر لوی کار وکړې، نو ته به دا نه وایې چې بس ما خو حق ادا کړ. هغه غالب چې ویلي دي که نه، دا غالب هم عجیبه سړی دی. کله داسې ښایسته خبره وکړي د سړي دا ګمان نه وي چې دا به ده کړي. وایي جان دی دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. چې سا ورکې که نه، سر ورکې د خدای په لار کې، بیا هم دا تصور کې چې حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، بیا هم وایي چې ما حق نه دی ادا کړی، حق ادا کول خدا سے نہیں. نو واستغفره انه کان توابا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی او حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا، دا نور بی بیان نم دا روایات دی چې دی آیت د نازلې دون بعد به نبی علیہ السلام په سجده کې اسې په ناشتہ په ولاړه پتلو کې پراتلو کې بار بار دا دعوی سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی، سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی. نو دیتی تا پوس کردے دا اللہ پیغمبر تا دا سی کلمات لے جی مخی بری دا سی چرتا نوی. نو نبی علیہ السلام تا فرمائی تا اس تا پتا نشتا چی اللہ ما تا ویچی فسبح بحمد ربک واستغفره انہو کان توابا. اس تیاری دا آخرت پا کار دا، دا طولم دا آخرت تیاری دا. خو دے مانا دا جی باس اس خو کوچ دے روانگی دا، اس روانگی. یو سړی د مخکې نه تیاری کوي، په عین د تیاری په موقع باندې بیا خو بستره تړل غواړي، او په بکس کې سامان او کاغذونه او پاسپورټ او ټکټ او دا او دا، نو دا قسمه تیاری اوس تیاری پکار. دې آیت کې یو دوه جملو ته لږ سوچ کوئ چې کله نصر د الله راشي، مدد او فتح راشي، نو بیا به خلق ډلې ډلې راځي. یعنی په دعوت به هم خلق راځي، په دعوت به ډلې ډلې خلق نه راځي، په پویولو باندې به ډلې ډلې خلق نه راځي، اکا دکا خلق به راځي. یو کس به راځي، دوه به راځي، لس به راځي، پنځه به راځي. عام خلق مزاج د خلکو دا دی چې دوه قوتونه په خپل منځ کې جنګیږي. نو عام خلق تماشه کوي، ګوري چې په دې دوه قوتونو کې کم قوت غالب کیږي. دا ضروری نه ده چې هغه دا ووایي چې مونږ به د غلبې والا ملګري یو، خو د عامو خلکو په ذهن کې دا ده چې یاره په دې دوو قوتونو کې قوت چا ته ملاوېږي، غالب قوت د چا دی، ګټه څوک کوي. نو چې ګټه کوي، نو د خلکو ذهن کې دا وي چې یاره دا به جوړ رښتیا وي. د عامو خلکو، عام خلک خو په دې نه دي پوهي، هغه دومره فلسفه دومره ژوره خبره نه پېژني. هغه دې ته وګوري چا وګټله، وایي یاره بد دا ټیک دی. مخکې یو ځل انتخاباتو د هغه کال نوم نه لم، ځکه بیا به پې تاسو پوهیږئ. زما یو دوستو، نو هغه چې کله انتخابات چا وګټل او مرکزي حکومت یې جوړ شو، 100 کاله مخکینۍ خبره، نو ما ته وایي چې ما خو دا دوا کړې وه چې خدای پاکه څوک په حق نو هغې له ګټه ورکړي، جوړ دا به په حق نو. ما تا ته دا چا ویلي چې ستا دوا قبوله شوې ده؟ دا تا ته د کوم لاره وویلی چې هغه ستا دوا خدای قبوله کړې ده؟ نو ځکه نو بیا دسې حیران وایي چې نه، زما خو دا خیال و چې دا به نو مینا دا خبره خو ټیک شوه چې د دې حکومت راغی. خو دا تا ته ویلي چې، الله تا ته ویلي چې ما ستا هغه دعا قبوله کړه، دا خو به تعالی وایي چې دا په حق دي، چې الله تا ته ویلي چې او ستا هغه دعا مې قبوله کړه او دا هغه په حق دي، دا مې راوسته. ستا هغه دعا کېدی شي تا له خدای په دې مخ درشتي چې تشو دواګانو باندې غلبه راځي. که په تشو دواګانو دین غالب کېدی، خو بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم بدر ته نه تلی که نه، بیا به احد او خندق ته نه تلی، بیا به طائف ته نه تلی، بیا به په احد کې زخمونه نه خوړی، صحابه کرام به نه شهیدان کېدی، خو به د پیغمبر دعا خو د ټولو نه ډېره زیاته قبوله ده. خو هلته به خلک میدان ته راتله، او نبی علیه السلام به جومات ته ته دوه رکعته نفل به یې کول، او به چې الله دواګانې شروع کړې. نبی علیه السلام خو یوازې دعا نه ده کړې، دعا یې هم کړې ده، خو میدان ته وته دی. دعا د میدان د تلو بدل نه دی. بیا به دلته خلک دا دوه خبرې په تقابل کې پیش کوي. یو به وایي دعا ته حاجت نشته، میدان ته وځه. بل به وایي نه، میدان ته مه وځه، دعا وکړه. د دواړو خبره غلطه ده. ټیک خبره دا ده چې دعا مو کړه، میدان ته مو ځه، الله نه هم غواړه او میدان ته مو ځه. مونږ چې پخوا
زما په خیال په اووم جمعات کې ما عربي ویل، نو په عربی کې و کیسې وي پکې دا عربی کې، نه پوهېږي یو ساده غوندې قصه وې. وی سړی ښځې ته وی، ښځې سړی ته وی چې ان شاء الله وایه ان شاء الله ښه، نو هغه ورته وی چې ښه ده صحیح ده. روانو بل ورځ په میله کې وی، په میله کې ښه راغله، نو ښځې ورته وی ګوره ان شاء الله وایه. نو هغه وی په دې کې ان شاء الله ته کوم اجت دی، خو یې پیسې مې په جب کې دی او خر په میله کې دی، نو بس اور به شم او خر به والم، په دې کې ان شاء الله ته کوم اجت. هغې ورته وی ګوره ان شاء الله وایه ان شاء الله وایه. ښځه پوهه وه، ډېرې زنانه داسې چې د سړو نه ډېرې زیاتې پوهې چې قرآن او دین زده کړی، سړو له سمه لار ښي. نو هغه سړی چې روان شو ان شاء الله یې ونه وي، نو هلته یې په میله کې خر بیه کړو چې جب ته یې کتل نو جب ته چاوالې، نو بس هغه واپس کور ته راغی. چې کور ته راغی نو دروازه اوډه بوله، ښځې ورته د دننه نه وې څوکې وې ان شاء الله ور لرې کړه. چې بیا دننه ننوتو نو ښځې ورته وی څنګه چلو شوې ان شاء الله چې زه بازار ته لاړم که نه، نو ان شاء الله هلته کې مې یو خر خوښ شو ان شاء الله، او بیا مې ان شاء الله چې ورسره بیا وکړه، نو ان شاء الله چې بیا مې جب ته کتل نو په جب کې مې پیسې نه وي ان شاء الله. نو هغه وی پتا دی لعنت ان شاء الله، وی تا ته چې ما ویلو چې په وخت ان شاء الله وایه، نو په وخت یو ځل نه وایه، له وخت نه پسې شل ځله وایه، نو اوس کار کوي، نو په جب کې به دې پیسې مي او په میله کې به خره مي، خو بیا به م ان شاء الله وایه. دا یو د بل په ځای کار نه کوي. ماښام چې ته ډوډۍ خورې او روژه ماته کوې، نو تشي اوبه څکې که نور سره کجوره مجوره هم خورې او پیکوړه هم خورې، نو خو یو شی خوره که نه، یا اوبه څکې او یا پیکوړه خوره. نو ته وایې نه، د اوبو پکې خپل کار دی او د پیکوړې خپل کار دی. نو ما ورته همدا مسله ده که نه، دعا به هم غواړې د الله نه، میدان ته به م وځې. خلق نیمګړې، نو نیمګړې خبره به نه زده کوې. دویمه خبره په دې ځای کې دا ذهن کې کښېنه چې د الله مدد راشي نو خلق به ډلې ډلې راځي. که غواړی چې دنیا ډلې ډلې اسلام له راشي، نو بیا به د الله د دین د غلبې کار کوې، الله دین به غالب کوې. چې دنیا ویني چې ته غالب یې، نو بیا ګوره دنیا به تا خواله راشي. لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت یو جلکی ده ته به صرف ویم، ګوره نبی علیه الصلوۃ والسلام مکه معظمه کې دیارلس کاله وو. د دې مطلب دا نه دی چې نبی علیه الصلوۃ والسلام نه نعوذ بالله سے خطائی شوی وه، خو دا مرحلې د دعوت الله تعالی تا ته او ما ته ښیي، دا مونږ پرې پوهېږي. ځکه دا مرحلې د دعوت د نبی علیه السلام د سیرت نه زده کوه، دا زما او ستا د پوهې دپاره دي. دیارلس کاله نبی علیه الصلوۃ والسلام مکه معظمه کې، نو بیا چې مدینې منورې ته لاړ، نو دوه کاله بعد چې خلکو ته وی راځی د بدر غزاله، نو څونه خلک را پیدا شو چې په هغه وخت کې تیار وو؟ نو درې سوه نه څه د پاسه، درې سوه نه څه د پاسه خلک. بیا د هغې نه بعد به داسې راځي د احد په غزا کې، یو کال بعد د احد غزا وه، 1000 کسان لاړه، هغه درې سوه پکې منافقان وو، خو هغه 700 چې وي که نه، نو هغه ډبل په یو کال کې ډبل شو. هغه 700 خو صحیح مجاهدین وو که نه، صحیح مؤمنان 700 شو په یو کال کې. هغه تیر کلونه م حسابه وه، دلته په یو کال کې د دریو سو نه تعداد د مجاهدینو غازیانو د سرتیرو خلکو سو ته ورسېدو، 700 ته ورسېدو. بیا د احد د غزا نه بعد به راځو، په دې منځ کې به خیر دی د خندق خبره هم راشي، دا به پرېږدو. بیا به ځو صلح حدیبیې له حدیبیه، چې نبی علیه السلام وله ته دا داسې وه لکه سړی چې بالکل د مرګ خولې له ځي، لکه د خامار په خوله کې چې سړی خپل سر ورکوي.
نہ پوئیږي په لکه څنګه. نو هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې کوم کسان روانو 1400 کسان ورسره وو، نو هغه د 700 نه بیا 1400 شو. دا شپږم کال دی، اووم کال باندې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم عمرۃ القضا وکړه، همدغه 1400 کسانو. په اتم کال باندې بیا په منځ کې پکې یو کال بل تیر شو، په شپږم کال باندې صلح حدیبیه وشوه، په اووم کال د عمرۃ القضا کار پکې تیر شو، په اتم کال چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مکې فتح لتن سونه کسان ورسره وو، لس زره کسان ورسره وو، لس زره غازیان. دا د صلح حدیبیه، دا حدیبیه ته چې الله تعالی فتح وی، و انا فتحنا لک فتحا مبینا، ما تعالی ډیره لویه فتح درکړه. نو چې فتح راله، نو هغه 1400 کسانو په وی باندې بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د مکې په فتح کې څو کسان شامل وو؟ لس زره کسان. د دې لس زره تعداد په انجیل کې راغلی دی، وایي 10,000 قدوسیوں کے ساتھ انتہائی پاک لس زره انسانان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دی په مکه معظمه باندې ورغی. او بیا په مکه معظمه کې چې مکه فتح شوه، نو دوه ورځې بعد چې بیا حنین او طائف او ثقیف ته ته، نو بیا پکې په دوه درې ورځو کې 2,000 اضافه شوې وه، بیا هلته 12,000 کسان وو. بیا د هغې نه بعد چې نهم کال باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چیرته ته، بیا تبوک ته، نو د 12,000 په ځای باندې بیا 30,000 کسان وو. تبوک ته چې نبی علیہ السلام غزا لته، یو کال په منځ کې تیر شو. بیا د مجاهدینو تعداد د نبی علیہ السلام په ملګرتیا کې څومره وو؟ پورا 1,500. د 1,200 نه خبره 1,500 ته ورسېده. او بیا چې د 1,500 نه چې نبی علیہ السلام بیا حجۃ الوداع راته، نو 1,20,000 یا 1,24,000 کسان بیا د نبی علیہ السلام سره وو. دا تعداد چې ورځ ته ورځ په زرګونو په تعداد کې زیاتېده، دا ولې؟ ځکه چې د دې دین په بنیاد باندې یو نظام قائم شو، د دې عقیدې په بنیاد باندې یو ریاست قائم شو. هغه ریاست کې بیا د الله تعالی د بندګۍ او د انسانانو د حقوقو د ادایګۍ، د عدل، د انصاف، د دې تمام عملی مظاهرې خلکو ولیدي. عملا دا ثابته شو چې اسلام څه غواړي او څه کول غواړي. نو یو طرف ته دعوت، او بل طرف ته د هغې دعوت په نتیجه کې د دین غلبه. بس دا خبره چې چا په دماغو کینه، هغه په دې یو ټکي باندې پوهېږي. نو په دې کې خو زیات تفصیلات نشم کولی، دا پرونی موضوع ده چې که دین څوک غالب کول غواړي، نو د هغې طریقه دا ده. او په دې لنډ وخت کې ورته خبره وکړم. په مصر کې د اخوان حکومت و، نو تاسو ته پته ده چې الیکشن شوی و، نو اخوان 40% ووټ اغوستی و، 40%. چې کله بیا یې ریفرنډم کو، حکومت راغی، آئین راوست، په هغه آئین باندې ریفرنډم کو، نو 70% ووټ والا خلکو ورکو. اوس تاسو ګورئ چې هغې د حکومت نه لرې کړه، خو خلکو ته دا پته ولګېده چې دا خلک څوک و. په دغه یو کال کې خلکو ته لږه غوندې پته ولګېده، حالانکه دومره ډېرې تبدیلۍ راغلې هم نه دي، خو چې خلکو ته لږه غوندې پته ولګېده. اوس تاسو ګورئ چې کومو خلکو یې په اول ځل مخالفت کړی و، هغه هم اوس ملګري دي. اوس دې په صحیح معنو کې څوک لاړ شي او په مصر کې د ریفرنډم وکړي چې د مرسی او د اخوان المسلمون، الاخوان المسلمون اګراف د مقبولیت هغه څومره اوچت شوی دی. دا په دې باندې ځان پوهی که زه دا نه یم چې زه په خپله داعی یم. ما به کله کله خلک خبره یاره چې ته د دعوت نه، ما ورته چې ما خو په دې ژوند کې چېرته کې تاسو زما په خوا کې تاسو ټوپکې لیدلې دي؟ چې ته ما ټوپکې راغوستې دي، نو همدغه دعوت کوم که نو ته څنګه ما ته چې ته دعوت مخالف یې؟ زما خو کار همدغه دعوت دی. قرآن بیانول دعوت نه دی، حدیث بیانول دعوت نه دی، دا دین باندې خلک پوهول دا دعوت نه دی، زموږ همکار دعوت دی. خو په دې ځان پوهی که چې لارې دا ده چې اذا جاء نصر الله والفتح، چې مدد راشي او فتح راشي، فتح د پاره به میدان ته وځي. نو ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا، بیا به ګوری چې خلک ډلې ډلې په دین کې راځي. بس دغه همره خبره کافی ده چې دا بار بار ریپیټ کړي ځان ته واورې، نو بیا به ذهن برابر شي. بلا خبر، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون،
ددی آیت او ددی صورت موضوع سدا ددی موضوع ددی صورت موضوع دا د کافرانو نه د براءت اعلان. نن سبا خو خلق مونږ ته وایي چې یاره رواداری پکار ده، مذهبی رواداری دا ولې واجب نه میخوده، مذهبی رواداری پکار ده. او تاسو ته پته ده د مذهبي رواداری دا نوم خو لا بیا هم یو طرف ته که خو ورسره یو بل تصور دی، یو څو کالو نه یهودیانو جوړ کړی دی، هغه دی د وحدت الادیان. وحدت الادیان معنا داره د هغوی په نسب باندې چې بس ټیک ده که نه، لکه په دې دین او په دې مذهب باندې جګړې جوړول نه دي پکار، دا مذهبونه ټول ټیک دي. یاره بد دا یو خدای ته رسېدل دي، مطلب د دې ټولو یو دی، دا هندو مت دی او که عیسائیت دی او که یهودیت دی او که مسلمانی ده، د دې ټولو مطلب الله ته رسېدل دي. نو بیا جګړې څه پکار دي؟ بس ټول ټیک دي، خیر دی په خپل خپل ځای. وایي دا لاره مو ته راغلې ده، تا ته مثال ووایي که نه، لکه دې باغناران ته څو لارې دي، یو ورته هغه لار ده، بله ورته هغه ده، بله ورته هغه ده، بله ورته بله جوړه کړه، بله ورته بله، دا ټولې لارې دي، ټولې دي. ستا ذهن کې خبره راشي لکه واقعي ده که نه، خو دا ټولې لارې دي یو ځای ته راغلي دي که نه، خو یو جومات ته مطلب دی، دغه یو حرم دی، څوک ورته په یو لاره راځي، څوک ورته په بله لاره راځي. وایي داسې د خدای رضا ده که ته ورته د هندومت په لاره راځې، که ته ورته د یهودیت په لاره راځې، که ته ورته د عیسائیت په لاره راځې، که ته ورته د مسلمانۍ په لاره راځې، خو مطلب خو همدغه ځای ته رسېدل دي. نو ته ورته وایه چې اکا خبره خو دې ټیک ده، خو کله کله بیا داسې مې چې یو ځای ته لارې ډېرې زیاتې، خو بیا پولیس راشي او په هغې کې بیریرې ولګوي او په هغې باندې بند وتړي، هلکه وایي په دې لاره به نه ځې، لارې به وې مخکې ډېرې لارې یو ځای ته تللې وې، خو په دې روډ باندې اوس پابندي لګېدلې ده، هلکه اوس په دې روډ به نه ځې، بس نه به ځې، بیا اوس به په دې بله لاره ځې، دا یوه لار ده، په دې به ځې، په دې نورو به نه ځې، مخکې دا کلاو وه. دغه شان کېدای شي چې مخکې به دا لارې کلاو وې، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو نه بعد په دې نورو لارو کې الله تعالی بیریرې ولګولې، ملایکې پرې ودرول وې نه په دې نورو لارو به نه ځې، بیا ورته وې صرف په دې یوه لاره به ځې. وان تطیعوه تهتدوا، که د پیغمبر خبره منې او په ده پسې ځې نو جنت ته به ځې، که د دې پیغمبر په لاره نه ځې بیا به نه ځې، نورې لارې بندې شوې. ولا تتبعوا السبل وان هذا صراطي مستقيما، دا سیده لار در اسلام ده، فاتبعوه په دې لاره ځې، ولا تتبعوا السبل، تا هغه نورې لارې اوس مه ځې، داسې نه وایي چې نورې لارې وې نه، نورې لارې به وې خو نورې لارې ما اوس بندې کړې، بد دا الله تعالی حق دی چې بندې کړې، پولیس ته دا حق دی که نه چا تاته ووایي چې په دې لاره مه ځه، اوسه پورې دا لار کولا اوس بنده ده. ضروري نه چې هر سړی دی په دې پوه شي چې ولې بنده ده، که ته د پولیس وای نه ته به چې ولې بنده ده، هغه به ته وایي چې خبرې مه کوه، په دې لار سیده ده، بد دا بنده ده، په دې بله ځه. ولا تتبعوا السبل، اوس په دې ګډو وډو لارو مه ځه، ولې فتفرق بكم عن سبيله، بیا به دې لارې نه خطا کړي، بیا به هغه منزل ته ونه رسي. زي وجنا في حديث كراجي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى، زما هر امتی به جنت ته ځي سوا د هغه چانه چې د جنت د تلو نه انکار کړ. نو صحابه کرامو یا رسول الله ومن ابا، داسې به هم لاسوکي چې جنت د تلو نه به انکار کوي. په دې دنیا کې خو داسې هم څوک نشته چې په اسلام آباد د تلو نه انکار وکړي، چې لکه په اسلام آباد کې راته بنګله میلاویږي ځي، وایي ولې نه ځم، په حیات آباد کې راته بنګله میلاویږي راځي، ولې نه راځم، لندن کې راته بنګله میلاویږي، بنګله نه ته شم، یو ځای راته میلاویږي. هغه امریکایان په موږ پورې خاندي، وایي دا امریکا، وایي دا پاکستانیان خو په یو ویزه خرڅېږي، وایي یو پاکستانی تش په یو ویزه باندې ته ایجنټ جوړولی شي، بس د یو د ویزې لالچ له ورکړه د ګډونو په شان دی او یستا ایجنټ به شي، بس صرف نور پیسې هم مه ورکوه، په دې د امریکې ویزه ولا ورکړه، خلک خو په دې ایمان خرڅوي. نو داسې به هم لاسو کې جنت ته به نه ځي. صحابه حیران شو، ومن ابا، جنت د تلو نه به هم لاسوک انکار کوي. نو نبی علیہ السلام فرمایل چې من اطاعنی دخل الجنه، څوک چې زما په لاره را روان دی به ځي، ومن عصانی فقد ابا، او چې په ما پسې نه راځي نو دی د جنت د تلو نه انکار کوي، ځکه چې بله لاره جنت ته تللې نه ده، جنت ته صرف هغه لار تللې ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع ده. دا دی دی وایي صاحب وحدت الادیان، دا دینونه یو کې، ځکه مطلب د ټولو یو دی، تاسو ته پته ده دې باندې باقاعده کار روان دی چې بایبل اوله مرحله کې انجیل تورات یعنی مجموعه کتب مقدسه، بایبل اولډ ټیسټمنت او نیو قرآن، دا درې واړه په یو جلد کې چاپ کې وایي. نو وایي که څوک قرآن ګوري هم دا هغه خوښه ده، که څوک بایبل ګوري دا به ورته په یو جلد کې ملاویږي.
بیا په دریمه مرحله باندې به وي دا کار وکړي چې په سرکاري ځایونو کې د حکومتونو په سرکاري ځایونو کې لکه مثلا ایرپورټ شوې لکه یونیورسټۍ شوې چې کوم داسې ځایونه دي په هغې کې به جومات او ګرجا او مندر او د یهودیانو سلوته او چرچ مر دا به په کې یو ځای په یو دروازه دننه یو ګیټ به وي مین ګیټ په هغه مین ګیټ دننه به جومات وي او په هغه مین ګیټ دننه به ګرجه وي او په هغې به د یهودیانو عبادت خانه وي او په هغې کې به مندر او درمشال وي مددار چې خپله خو مر دې سره به دا جګړې ختمې شي او بیا مسلمانانو ته وایي تاسو د رواداری خبر او په مسلمانانو کې همداسې را پیدا شي چې او که نجیب بس رواداری په کار ده او جګړې نه دي په کار او دا نه دي په کار او دا نه دي برطانیه کښې زه چې ومنې یو ځل په برمنګم کې چا دعوت را کړې وایي څوک د امریکې نه راغلی دی او پادري دی او هغه تقریر کوي نو لاړو دعوت یې را کړی وو زه ورغلم هغه ډېر اوږد تقریر وکړو خیر خبرې مبرې نور د هغه د تقریر خلاصه دا وه چې بس جی امن دا د هغې ورځو خبره ده چې کله په عراق دې حمله کړې وه وای یاره جی امن پکار دی او مینه پکار ده محبت پکار دی رورولي پکار ده اتفاق پکار دی نو چې دا خبرې وکړې نو بیا خیر تقریر نه بعض زه لخواله ورغلم ما یې صاحبه دا راته ووایه چې دا چې تا ټول راغوښتي دي دا مسلمانان دي ته د کوم ځای نه راغلی وای زه د امریکې نه راغلی ما یې دا راته ووایه چې دا چې کوم ځای کې مسلمانان دي دې کې د مختلفو ملکونو مسلمانان دي د کوم یو مسلمان ملک فوجونه د کوم عیسایي حکومت ته یو کوم عیسایي ملک ته ورننوتي دي چې هلته یې ظلم او جګړه شروع کړې ده او هلته یې د هغې په ملک باندې قبضه لګولې ده ما یې زه پاکستانی یم زما د پاکستان فوج کوم ملک ته ورغلی دی چې په هغې قبضه لګولې ده او هلته یې په خلکو ظلم شروع کړی د خلکو ځمکې او جایدادونه یې قبضه کړي دي او د خلکو په سټونو باندې بمبارۍ کوي ما یې داسې راته ووایه څوک دي وایي یاره جی نشته ما یې ستا راته څونه وښیم ما یې ستا راته ستا د امریکې فوجونه ته څونه وښیم تاسو په افریقا کې دې څه کړي په بوسنیا کې دې څه کړي په فلسطین کې دې څه کړي په افغانستان کې دې څه کړي او په عراق کې په دې ټولو ملکونو کې ستا فوجونه دي وایي او جی ته خو سیاست ته لاړې ما نه تا خبره کړې د خبرې جواب در کوم ما ته وایه زه به ډز کوم زه به بمونه وروم او ما ته وایه ته به څه کوې ته ګل په لاس کښې راواله او فاختې کوترې الوزوه وایي نره مسلمان ته وایي کوترې الوزوه وایي دا د امن کوترې والوزولې یا د کوترې زویه ته په دې هم نه پوهېږې تا ته کوم سبق ښیي په خپله بمونه ورباندې وروي او تا ته وایي د امن کوترې الوزوه ما ورته وایي چې ستا په لاس کښې بم وي نو ته دا تمه له ما نه مه کوه چې زه به تا سره مینه وکړم مینه د یو طرف نه کېږي بیا ما تا چې ما ته دا ووایي چې مینه په کار ده او اتفاق په کار ده ما دا خبره خو زما خبره وه ما تا باندې زما یو قرض دی وایي څه ما ورته وایي ستا مشر هرکولس هرقل هغه ته زما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خط لیکلی و دا یې خط جواب په کار دی ما هغه خو جواب نه دی را کړی هغه جواب خو تاسو په نیز باندې قرض دی تاسو په ځمه قرض دی وایي پای کښې څه وو ما یې پای کښې دا وو چې یا اهل الکتاب تعالوا الی کلمة سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا الله ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله د کتاب خاوندانو راشه یو خبره درته کوو تاسو ما څه دعوه کوئ او مونږ خو یې منو هغه دا چې د الله نه بغیر به د بل چا بندګي نه کوو ما یې د دې خط جواب یاره جی تا سره به بیا ځان لکېنم او دا به اوږد با ما یې اوږد باس نه ته غلطه خبره کوې ته د امریکې نه دلته راغلی ما ته وایه امن په کار دی ته دا خپل فوجونه نه دی مسلمانانو ملکونه نه وباسه بیا د هغې نه بعد د امن خبرې کوه د جنګ به مقابله کوې او د ډز به مقابله کوې امن نه راځي دا تمه مه کوه چې ته به یو سړي کور روانه هغه به تا سره مینه وکړي ته به د چا جومات نه معاف کوې ته به د چا غم نه معاف کوې د چا بازار به نه معاف کوې د چا خادي به نه معاف کوې د چا ماشوم به نه معاف کوې د چا بوډا به نه معاف کوې د چا زنانه به نه معاف کوې امدادون بمباري به کوې او بیا به ما ته وایه چې جی ګل په لاس کښې راواله او جلوس وباسه او د امن کوترې والوزوه دا قصې مه دا دوکې مه کوئ مسلمانانو سره دا خو دوکه ده دا قسمه تصور اسلام کښې نشته دا رواداري نشته صفا خبره دا ده قل یا ایها الکافرون ووایه ای پیغمبره دې خلکو ته چې ای کافرو ته به وایه چې یاره کافر دې ورته ووایي دا خو یاره بده خبره ده ولې بده خبره ده چې په کوپر شرمېږي نو مسلمان دې شي کنه یو سړي ته وایه سرتوره نو چې په سرتوره شرمېږي نو ټوپۍ دې په سر کړي چې ورته وایه بربنډ او بربنډ وي نو چې په بربنډ شرمېږي نو جامې دې واغوندي کنه که دی په کفر شرمېږي او دی وایي چې دا کفر کنزل دي
زمونږ یو استاد و الله دې وبخښي، هغه به یو خبره کوله، څه خبره به داسې وشوه چا به وایي چې یاره داسې کار پکار دی، نو هغه به د هغه تکیه کلام ده، ویښي شي او کی نه، ویښي شي او کی نه. نو که ته په دې باندې شرمېږې چې ما ته یې ولې کافر وي، نو بیا کافر نه اوسېږه، مسلمان شه، مؤمن شه. نو قل یا ایها الکافرون، که مسلمانان یعنی مسلمانان به درته ویم، اسلام راوړه، مؤمن شه، نو زه به درته بیا یا ایها الکافرون نه ویم، بیا بیا بل چاته ویم. لیکن چې څوک وګوره ته کافر یې، نو تا ته خو به کافر ویم، نو ته به د خفه کېږې پرې، نو بیا مسلمان شه. قل یا ایها الکافرون، دا رواداری نشته په اسلام کې، دا چل ماله نه راځي، دا ما نه دی زده کړی د قرآن نه، دا په قرآن کې نشته، ده ته د زور په زور باندې د قرآن نه دا خبره مه راوباسه. دا قسمه رواداری نه په انسانیت کې شته، دا نه په عقل کې شته، او دا نه په اسلام کې شته. پوهېږې په خبره چې د یو طرف نه به ظلم وي او د بل طرف نه به مینه وي. ها که رسول الله صلی الله علیه وسلم د ظلم په جواب کې چاته دعا کړي، نو دغه دعا درته زم کوم، زم ویم چې خدای دې تا ته هدایت کړي. پر دې دا معنا نه ده چې زه به د هغې په مقابل کې څه کوم، نه، زما وس وشي زه به هم کوم، ستا ظلم وس کېږي، زما د ظلم جواب زه، زما ستا دا فرق، ته ظلم کې زه به د ظلم جواب کوم، زه به ظلم نه کوم، فرق دا دی. دا معنا نه ده چې زما وس وشي زه به هم ظلم کوم، ته زما جوماتونه روانې زه به ستا درمسارونه نه زه نه ورانوم، ته زما جوماتونه ورانې زه به ستا ګرجې ورانوم نه زه نه ورانوم، ته به زما بېګنا خلک وژنې زه به هم ستا بوډاګان وژنم نه زه نه کوم، زه به هغه څوک وژنم چې ما سره جنګ کوي. ستا اصول جدا دی، زما اصول جدا دی، زما د جنگ هم څه اصول شته، زما د جنگ هم څه مقاصد شته، زما د جنگ هم څه ضابطه شته. ستا جنگ امدادون جنگ دی، هغه امدیر نګری ده، اپړه د لندو غشي دي چې کوم طرف ته یې ولې څوک پرې ولې ګناهګار پرې لګي او که بې ګناه پرې لګي. خو دا تما او دا امید مه کوه چې زه به تا سره مینه وکړم، د جنگ په مقابله کې، د ظلم په مقابله کې مینه نه کېږي. د هدایت دعا درته کوم، دا جدا مسله ده، خو مینه نه کېږي. دا به د څو پورې دا مینه کېږي؟ دا به د کومه پورې دا کېږي؟ قل یا ایها الکافرون، ورته ووایه چې اے کافرانو، دا د مکې خبرې دي. ګوره داسې مه وایه چې دی په مدینه کې په هغه وخت کې وي چې کله په زور کې و، دا مکې صورت دی. دی په هغه وخت کې ویلي دي چې کله کمزور و، په زور کې نه و. که دی په مدینه کې ویلي وی په آخر کې چې ټوله دنیا یې په زیرنګین راوسته او بیا ویلی چې یا ایها الکافرون، نو تا به ویلی چې وګوره کنه د اوسه پورې غږ نه کوو، خو چې زور یې بیا موندو، نو اوس خلکو ته وایي چې لکم دینکم ولی دین، زما ستا دین جدا دی. نه دی په هغه وخت کې ورته ویلي دي چې کله لا کمزور، چې کله لا دنیا نه وغه قبضه کړې، چې کله لا په مکه معظمه کې هم اختیارات نه و. قل یا ایها الکافرون، ووایا دې خلکو ته چې اے کافرو، لا اعبد ما تعبدون، زه بندگی نه کوم د هغه چا چې تاسو یې بندگی کوئ، ولا انتم عابدون ما اعبد، تاسو هم بندگی نه کوئ د هغه خدای چې زه یې بندگی کوم. او دې خو کله کله به د خدای بندگی کوله. وایا د خدای بندگی دې ته نه وایي چې د بل چا بندگی ورسره خلط ملتی، د الله بندگی دې ته وایي چې یوازې د الله بندگی، کومه بندگی چې د الله ومي او د الله سره سره د بل چا بندگی هم کېږي، هغې ته د الله بندگی نه وایي. شرک په طریقه، د ملاوت په طریقه باندې دې بندگی ته د الله بندگی نه وایي. د الله بندگی هغه ده چې هغه د شرک نه پاک وي، هغه د شرک نه پاکه بندگی دوی نه کوله. ته وایي چې جی دا عیسایان خو هم د خدای بندگی کوي، ما نه کوي. عیسایان د هغه خدای بندگی کوي چې د هغه عیسی علیه السلام زوی دی. مونږ خو هغه خدای نه منو چې د عیسی علیه چې د کوم عیسی علیه السلام زوی دی، داسې خدای خو مونږ ته نه دی معلوم چې عیسی علیه السلام یې زوی. یهودیان د هغه خدای بندگی کوي چې عزیر علیه السلام یې زوی دی، مونږ ته داسې خدای نه دی معلوم چې د هغه د زوی عزیر علیه السلام نوم یې او یا د هغه چاته زوی. مونږ داسې خدای نه پېژنو. مونږ هغه خدای پېژنو چې د هغه زوی نشته. مونږ هغه خدای پېژنو چې هغه زوی نه دی نیولی د ځان دپاره. دا ته کوم وایې؟ دلته د کوم خدای بندگی کوي؟ دی د ځانه یو خیالي خدای جوړ کړی دی. داسې خدای په حقیقت کې نشته چې د هغه زوی، او بیا ځمکه او اسمانونه هم پیدا کړي، داسې خدای نشته. ا چې کوم دی د هغه زامن نشته، ا چې کوم دی د هغه هغه د ځان دپاره زوی نه دی نیولی، ا چې کوم دی د هغه د ځان دپاره ښځه نه دی نیولی، هغه د ځان دپاره شریک نه دی نیولی.
زکا قرآن ورتوئی کہ ولا انتم عابدون ما عابد، تاسم دا خدای بندگی نہ کہ جزئی بندگی کو، تاسو دا کم خدای بندگی کو یا تاسو رزان اس تصور جوړ کړل، حقیقت کے خدای غنه دے، حقیقت کے خدای غره جدا زامن نشتا، اگر نہ پردی زامن نظر نہ نیول دے نہ خپل زامن نشتا نور سر پر لے مشرکان بوی ملائک دا اللہ تعالی لونه دے اللہ لونه نشتا، نو مشرک چه عبادت کی اگر بدا خدای عبادت کی جدا کم خدای داغه په خیال کې لونه دے، نو دا شیخ خدای خو نشته چې دا غلونه نه دا خدای عبادت نشو، خدای خو هغه دی چې دا غلونه نشته، خدای هغه دی چې دا زامن نشته، خدای هغه دی چې دا سره شریک نشته، لہذا څوک چې دا هغه خدای بندگی کوي چې دا په دماغو کې زوی دا په دماغو کې شریکی نه دا خدای بندگی نه کوي، دې په خپل خیال کې لګیا یې کنه مبتدا چې لا اعبد ما تعبد ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم، دا خبر یا مکرر کی او یا بل وجم دا مطلب دار ہے چې تاسو چې د کم زچ د کم خدای عبادت کوم تاسو دا خدای عبادت نه کوي تاسو د ځان سره جوړ کړی، دویم دا دا چې زچ د خدای عبادت په کومه طریقه کوم دا دویمه خبره، ولا انا عابد ما عبدتم دا ما مصدریه کا ولا انا عابد عبادتکم، زما د عبادت طریقه جدا ده او ستاسو د عبادت طریقه جدا ده، زه چې عبادت کوم نو د هغې طریقه دا ده چې ما ته رب ووایي چې دا عبادت دی نو زه هغه کوم، ته د ځانه جوړی، زما د عبادت طریقه هغه ده چې پیغمبر یې راته ووایي، تا ته چا وی ستا د عبادت په طریقه باندې څه ثبوت نشته، ته د ځانه طریقې جوړی، لهذا لکم دینکم ولی دین، ستا دین جدا دی زما دین جدا دی، ستا مذهب جدا دی تا نظام جدا دے، اگر نظام دے دارے جتا خدای ہم بزانا جوڑے تصور نان لپا خپل ذہن کے خدائی خیالی خدای جوڑے اور زی خدائی خدای نہ جوڑوں زی داگر حقیقی خدای بندگی کوم، دویما طریقہ ستا دا جتا زانا دا خدای دا عبادت طریقی ہم بزانا جوڑے ستا دماغو کی جسر آجی تا یار دا طریقہ دا زمان دا عبادت طریقہ ہم اگر جکا ما ماتا رب خل، لہذا لکم دینکم ولی دین، دین پتہ لگے دا چھ دین دیتم وئی چھ بندگی بدا چا کے او دین دیتم وئی چھ بندگی بدا چا نزد کے بندگی او دا بندگی طریقہ دا دوارا جرا جمع کی دا دین شو، زمان دا بندگی طریقہ دارا جو دا رب بندگی کوم او دا رب دا خودلی شوی طریقی مطابق بندگی کوم او ستا طریقہ دارا جو دا زان سے جوڑے او بیا د ځان د عبادت طریقې م جوړه، نو لکم دینکم ولی دین، ستا خپل دین دی او زما خپل دین دی، معنا دا ده چې زما او ستا په منځ کې د دین په منځ کې څه مفاهمت نشي کېدی، څه کمپرومایز نشي کېدی، څه کوچلو او کوچدو نشي کې، یاره جی صلی الله علیه وسلم ته څه ګزاره وکړه او څه ګزاره به مونږ وکړو، څه خبرې ته پرېږده او څه به مونږ پرېږدو، دا څه ملغوبه نه، زما دا زما ذاتي شی نه دی چې زه به کې تا ته څه پرېږدم، څنګه پکې داسې د پلار میراث دی چې ته ماته وایې چې خیر دی دا کوټه پکې ماته پرېږده، دیکھ خو ماته اختیار نشته، څه ګزاره به پکې پکار ده، یاره جی دا جهاد به تې لرې کړو، یاره جی داسې که نه دا یسې یهودیان او عیسایانو په خپل منځ کې داسې څه کمپرومایز غوندې کړی دی، یهودیانو ورته ویلي دي چې تاسو به دا نه وایې چې زمونږ هغه عیسی علیه السلام دی وجلی دی، مونږ دا نه وایو چې تاسو ډېر ناکاره خلک یې او بس یو بل سر بردی مسلمانانو خلاف جنګیږو چې بیا کله عیسی علیه السلام را کوشو بیا په هغه وخت کې خبرې کوو، بیا عمره د یو بل سره په دې کمپرومایز کړی تا ته وایي تم را سره په سره سره کمپرومایز وکړم، د خدای په خدای د خدای په بندګۍ د پیغمبر په رسالت په څه شي کمپرومایز وکړم، نو دې باندې خو د کولو اختیار ماته شته نه، که زه تا ته اډووم ویم فرض کا حاجی اچھا دا کله کله پکې داسې لطیفه ښیي، بینک یو ځلې زه ومه یو ټرانزیکشن راغی یو پارټي راغله هغې ما نه څه شی وی چې مونږ سره مونږ باندې داسې شی را خرڅ کړه، څه کیسه اوږده ما چې د هغې معلومات وکړم دا کار نه کوم، هغې لاړل هغه ډېر لوی اوچت افسر چې کوم د بینکو ایم ڈی مینیجنګ ډایرکټر نو هغه لاړه چې یاره جی مونږ خود ته دا ووی او ده خو مونږ لا هغه ټرانزیکشن منظور نه کړو، بد دغه دی چې هغه ماته ټلیفون وکړ راغی وایي زما نه سره کار دی مې راځه، بالکل کار دی راځه چې راغی، نو ماته وایي چې دا راته ووایه چې دا بینک خو به ته غرق پرک کړې،
چدا دې خې پاټې راځي او ته سره ٹرانزیکشن نه کوې، ما ورته وایې چې بس بیا په ته دا اختیار واله، بس کوه صحیح او غلط پکې مه کوه او کوه. وایي چې نه، دا خو ما په فلانکي ځای کې شل کاله اسلامي بینکاري کړې ده، او هلته کې خو د یو ملک نه مې واغست، دبئی نه مې واغست، دا سبا ته ته به وایې چې څه نه وایي، په دبئی کې خو ما شل کاله اسلامي بینکاري کړې ده، او په هغې کې خو دا دا ته چې سوی دا پکې نه و. ما زه ته امنت بالله ووایه چې وی آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله، ما و دبئی هی پکې راغی، په دبئی باندې ایمان پکې راغی. وی نه، دا خو پکې نشته، نه مې دبئی به راته پکې بیا نه ځو، ما په دبئی ایمان نه دی راوړی، ما خو په الله و رسول ایمان راوړی. وی زه درته دا وایم، درخواست درته کوم چې دا ومنه. ما ورته وایي چې زه ښه ده، زما یو درخواست ته ومنه او ستا به یو زه ومنم. وی بالکل، زه به ستا لس ومنم. ما یاره داسې چلو که یو درخواست دا ومنه زما، چې دا د سار مونځ ماته معاف کړه، دا د سار دوه رکعته فرض مونځ نه دی، دا ماته معاف کړه. وی دا خو زه نه شم کولی، ما ولې خو بس ولیږه که نه په دې باندې، په دې کاغذ ماته ولیږه چې دا ماته ته معاف. نو وی دا خو زما منډیټ نه دی، نه ما دا زما منډیټ هم نه دی چې زه سود جایز کړم. وی پلیز زه درته درخواست، ما زه پلیز زه درته لس ځله پلیز ویم. خبره ختمه شوه. ما ورته ته راته دوه رکعته نفل نه شي معاف کړ، دوه رکعته فرض نه شي معاف کولی، زه درته دا څنګه معاف کړم. خبره دا ده چې که زه تا ته اډم معاف هم کړم، لکه تاسو ته فرض کوي یو سړی راشي دلته، ها او زما په ځای دلته راته ودرې چې پرېږده مرا نیب صاحب ته وګوره او معاف کولو ته دی، راته نه معاف کوي، ما راته دا تراوې او دا مونځونه او دا روژې هر څه مې راته معاف کړه. او ښه مزېداره زمانه یې ږیره غټه وي او جامې او کالر هم نه وي که نه، او بل څه نو تاسو به بیا څه کوئ؟ او بیا منه دغه خبره چې هغه راته وایي د ماخوستن دا مونځ هم درته معاف شو، په دې ګرمۍ کې دا روژې هم درته معاف شو. نو ته به ورته وایې چې یخ نه، ته څوک یې؟ ستا حدود ارباسه دي، تا ته وایه ته به د قیامت په ورځ باندې ما د خدای نه څنګه خلاصې؟ تا ځان نه شي خلاصولی، په خپله به دې بیا پته نه لګي، نو ما به څنګه خلاص کړي؟ نو چې د چا منډیټ دا دی نه، نو ته څنګه ماته وایې چې پکې دا لرې کړه او دا پکې ختم کړه او دا ته یې خوا کړه او دا ته دې خوا. لکم دینکم ولی دین، په دغه نظام روان یې، نو روان اوسه. بله خبره، لا اکراه فی الدین، په دین کې ګوره جبر نشته. ولې؟ ځکه دین د جبر شی دی نه، جبر په هغه شي کېږي چې د هغه په ښکاره وي. نو دین او د ایمان تعلق خو د زړه سره دی. دلته د دین نه مراد د ایمان، هغه د دین هغه بنیاد دی چې هغه ایمان. قد تبین الرشد من الغی، دا د جبر خبره ځکه نه ده چې گمراهي او هدایت په ډاګه ډاګه شوي دي. نو یو څوک سمه لار باندې ځي نو ځي دي، او یو څوک په بده لار ځي نو ځي دي. دین په معامله کې جبر نشته. اوس به ته وایې چې جبر نشته، نو یوه مسله ده. هغه مسله څنګه ده؟ هغه مسله لږه غوندې اوږده ده، خو به هر حال زه یې درته لنډوم. مسله دا ده، ما نه چا تپوس کړی پوهېږم په خبره، ما یې کولا او زه خو جواب ورکوم، په دې پروا نه ساتم ته. هلکه دا یورپیان به څه وایي؟ وایي مسله دا ده چې که په دې پاکستان کې دننه اسلامي حکومت راشي او دا په دې باقي دنیا کې، او بیا دا یو ملک مثلا فرض کړه د فرانس، داسې یو ملک دی چې هغه مسلمانانو ته وایي چې زه تاسو ته هم څه نه وایم او تاسو ما ته هم څه نه وایې، تاسو بالکل ما ته به څه نه وایې، او زه ستاسو سره بالکل صلح کوم، او زه بالکل تاسو ته غږ نه کوم. خو زما په دې وطن کې به هم دغه نظام چې دا د اوسه پورې د سیکولرزم کوم نظام دی، دا به په دې وطن کې وي. نو تاسو بیا پرېږدئ که نه پرېږدئ؟ ما نه، زه خو یې نه پرېږدم، زه نه پرېږدم. معنا دا چې اسلام یې نه پرېږدي. زه څوک یم؟ زه د اسلام نماینده یم، درسته خبره کوم نه اسلام، که غلطه کوم ته مې پوهېږه. ما اسلام یې نه پرېږدي. اسلام به ورته وایي چې نه نه خان، بس اوسه پورې چې د سیکولري دی تیر پهیر، خو را روان وخت کې دې نه پرېږدم. مسلمانۍ به منې؟ ته وایې دا خو اقرار شو. ما وایې څنګه اقرار دی؟ دا خو دروغ جبر نه دی. وایې نه، ته خو مې جبر کړې. هغه وایي زه تا ته څه نه وایم، او ته وایې زه خو یې درته وایم. نو جبر نور څه ته وایي؟ د جبر ښکري. تاسو زما په دې خبره پر اعتراض پوه شوئ؟ نو تاسو به د دې اعتراض څه جواب ورکړئ؟ یو طرف ته اسلام وایي چې په ټوله دنیا کې، دا ټوله دنیا د الله تعالی ده، په دې کې د الله نه بغیر د بل چا د خدای تصور نه کیږي. دا حق چاته نشته چې هغه پکې دا ووایي چې په دې ځمکه باندې د خیر دی کوپرې، دغه ځمکه کې خیر دی، دا اجازت دی چې په دې کې د کفر غلبه نه ویری پکې. نو یو طرف ته دا وایي چې زه په هېڅ ځای کې د کفر غلبه نه پرېږدم، خدای دې کړي چې ما ته ډوسه وایي نه، خو د دې باوجود زه د کفر غلبه نه پرېږدم هلته. او بل طرف ته دا وایي چې لا اکراه فی الدین، په دین کې خو جبر نشته. نو تاسو به دې څه جواب کوئ؟
نو جواب دار ہے، جواب آسان دے تو پہ زان نے پوئے، جواب دار ہے چھ پا کفر کی رٹور نلوی نقصان دار ہے چھ دے دا مسئلے او دا خبر یو پہلو بیانے یو بل پٹائی، پا اسلام کی دا کمال لے، پا قرآن کی دا کمال لے، چھ قرآن اگر دا کفر خبرم ہو کی چھ مشرک سوئی کافر سوئی دا کفر دلائل سوئی، تا سو دا قرآن گو رہے کن دا فرعون دا حامان او دا قارون دا آدم علیہ الصلات والسلام ندیخ والا نیولی دا نوح علیہ الصلات والسلام دا قوم نیرا نیولی دا نبی علیہ السلام دا زمانے پوری دا نبی علیہ الصلات والسلام او دا ہر پیغمبر چی سمر دشمنان او غیج دا اسلام خلاف دا توحید خلاف دا آخرت خلاف دا پیغمبر علیہ السلام دا پیغمبر خلاف دا پیغمبر علیہ السلام دا دعوت خلاف چی سمر دلائل ویلی دی، اگر تمام دلائل دلتا ذکر دی، اگر تمام دلائل ذکر دلتا پا قرآن کشتا کنیشتا پا کی پا قرآن کی تاسو تا دا پتا نیشتا چی دی باقی دنیا تا دا تقابل دا تصور ننے دا ادیانو دا تقابل دا نظریاتو دا تقابل، تا خود یو یہودی نتا پوسو کار یو عیسائی نتا پوسو کار تو دی را تخپل دا سی یو کتابو خواہ چپائے کی دا تقابل دا ورلڈ ویو پا کی دا طول دنیا بانے او نظر دا طول دنیا پا دے مذاہب و نظر دا طول دنیا پا دے نظریات و نظر دا کمی نظریے سد لائل دے قرآن دا اے خلاف سوئی دا دا قرآن نبغیر او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت نبغیر پا کم زیکی دی دا ستا با مذہب کشتا نگورا اکراہ پا دین کی نشتا سمطلب دے پا دین کے اکراہ نشتا مانا دارا جزتا پا زور نمسلمانوں خو اکراہ پا دین کی نشتر دے دا مانا ہم دا چیز تام دیتا نپریدم چی تب بل سڑے پا زور کافر کے زخ پل جبر نکو خو زب بل سوک جبر تا نپریدم اسلام دعوت دار ہے اسلام وی لا اکراہ فی الدین زما سر حق دین دے خو زب پا دے حق دین مانتا نمجبورم چی خامخائیو منا لہذا دا کٹو دی پا سوریو تڑا چ زپ دے حق دین مانے سوک نہ مجبورم چ پزور دی مسلمان شی نہ زتام دے تو نہ پریدم چ خدا دی کہ دنیا پ کم گٹ کے تو اسے گے خود تا دے تو نہ پریدم چ تو دے انساناں یو نسل اگر بان دے حق دا لارا بند کے اگر پ جبر بانے اگر کافراں کے کہ تو ویش نہ زبو تو حق بیانو ما نہ ماو تے چ بس ٹھیک دا کہ نبی خود دین برابر دے دا قرآن بو تو بیانو دا سنت بو تو بیانو نبی خستا خبر جدا شو بیا کہ دا پری دی دے تب اجازت راکے نبیا جو گڑھ نشتا جا خدا ہم چی زجی کم دن بیانو ما زجی بکم طریقہ بانے انسانانو تا دعوت ورکوم پا دے طریقہ تم ورکوا دا طریقہ تا اجازت ورکا تا ستا پتا دا پا فرانس کی دا موریس بوکا ہے چی کم گلہ کردے ودا دے لوے فرانسیسی مسلمان دے اس دے لوے سینٹس دے اگر تون انا لیا گلہ دا کردے ودا چی پا فرانس کے او زمان پا دے تول یورپ کی طریقہ دا دا چی خلق پا تیارے کے ساتھی کدی ظالمان منگ تو دمرم ویلی وے چھ قرآن دا اللہ کتاب دے کدی دمرم خلق تو ویلی وے چھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دادا تعلیمات دی او دا دوار خبر دنیا تو پیش کری وے نبی آخو سے مسئلہ نو لیکن اگر نہ پیش کری تاست پتہ دا یواز دانا چھ التنا زمان استا پا دے وطن کے اغی چھ کم دا مستشرقین دا اورنٹیلسٹ چھ اغی دا اسلام پا خپل جب کی ترجمانی کئی زمان دا مسلمانان چھ کم زانت دانشوران وی دا قرآن ناوری دا یو عالم نا قرآن نزدہ کئی برای راست دیا لکا تزم و دعیم نو دعوی با زمان ناوری که زمان دشمن نبیوری تو خواہ جی بسرے پا دا حالت که زوال آرے ما او زم و دعیم او زمان او بل فریق دے اگا مدالے دے تو دا اگا مدالے نا تپوس کے چی دا حنیب بای سوئی نا جی زوال آرم زمان نا تپوسو کر جزو سوئی الگوارم چی زنیم نبی آگا نا تپوس کوا نو مسلمان کا اسلام از دکی نو دا چان از دکی دا ارا چان از دکی چی یورپیانو پا خپل نظر کی رے اسلام نا سشیر آگون کرے دے چی اسلام دیتا ہوئی اگا گھٹنا یو خبر را گونڈا کرے دا بل گھٹنا یو خبر را گونڈا کرے دا بل گھٹنا نا اسلام یو بگراو شکل پا خپل دماغو کی او اگا زمان مسلمان تا پیش کئی وی اسلام دیشی تا ہوئی وی دے اسلام دا مطلب تو دے اسلام نے ولی تا پوچھنے کے دے اسلام سے تا ہوئی دا پیغمبر نہ تپو سکا دا پیغمبر دا صحابی نہ تپو سکا دا ائمہ مجتہدین نہ تپو سکا نہ اسلام دا دایان نہ تپو سکا
نہ تو دشمن نہ تبوس کے فریق مخالف نہ تبوس کے نہ زماں پر خبر تو رسی نہیں وہ لے زرم چتا نہ پریدم ذکر دے نہ پریدم چتا اکراہ کے چ زجبر نہ کوم نہ تا جبر تا نہ پریدم چ پ دنیا کے کم زے کم نہ کفر غلبی نہ دا کفر دا غلبی لان دے اسلام فکر نہ واضح کی زدانہ ہے مجھے واضح کول دیتا ہوئی چی خامخا دے دخل کو پا دماغو کی خامخا پا زور ورکی نہیں وہ کم سے کم دا خبر دا چی خلقو تا بدا دوار پہلوگان واضح کیا چی اسلام داوی کفر داوی دا اسلام دلائل پا دے معاملہ کی داری و دا کفر داری دا توحید دلیل داری و دا شرک داری دا با دے بچی تا خی دا با پر اسکول کی دے او پر کالج کی دے طالب علم تا بدا خی دا با دے عام مسلمان تا خی دا ریڈیو دا ٹی وی دا اخبار دا میڈیا دا با دے دا پار استعمالی کی جی دنیا تا خلقو تا او خو دے شی دا اسلام دلیل داری و دا شرک دلیل دار دا اسلام دلیل داری و دا یہودیت دلیل دار اسلام دلیل دار ہے اور عیسائیت دلیل دار دا او دا تے نوے جدا نوے نزتا نپرے دم زکر چھتا جبر کے زکر تو دا خلقونا حق خبر پٹے زکر تو دا مدعی اگا دعوی دا مدعی دا لاسنا او دا غد خلینا ناوری تو دا مدعی دعوی دا مدعلے پا خلبانے بیان ہے نو دیتا خطاز نپرے دم زکر زرم لا اکراہ فی الدین زما عقیدہ دار ہے جب دین کی جبر نشتا اس پہ لا اکراہ فی الدین مانے وہ رسے دے کہ وہ نہ رسے دے نو دے بانے نہیں رسے دے لے نو بیا وہی رجی لا اکراہ فی الدین و پا دین کے جبر نشتا مستا پا خلق غاخ نشتا پا دین کے جبر ہم نشتا مستا پا خلق غاخ ہم نشتا تا خود چک دے لگا ولم نے نو خبر اخو ازدکا ہوا کرنا تا دے چان ازدکا رہ دینے دا مطلب شو لا اکراہ فی الدین دین کے جبر نشتا نظم پزور سوک نہ مسلمانوں خوز بلم دیتا نہ پریدم چی اغد پزور کافر کی دا دوالا دے مانی دی اس پہ ورسی دی زکا چی قد تبین الرشد من الغی بالکل پڑا گا شویدہ ہدایت دا گمراہینا نفمی اکفر دی طواغوت چاچ انکار کن طواغوت نا اینی پتہ ولگا جی طواغوت نا انکار مخ کے ویؤمن باللہ او ایمان رولو پا اللہ ایمان مخکرے کہ کفر بالطاغوت مخکرے وے نا کفر بالطاغوت مخکرے وے لوخے با پاکے مخکے کہ پے با پاکے مخکے وارا چے یرا دا چا دا یو ما تو قل ناو دا یو دا یو شوطر دا بچین تا پوسو کا ورطوے چے لوخے با مخکے پاکے والغواری کہ پے با پاکے مخکے چے والغواری نا بس ہوئی پا گندہ لوخی با پے چے جی آوئی چا اول لوخے پاکے نا بیا پاکے پے وارا چے نا قرآن دا ہوئی کہ نا فمن یکفر بالطاغوت چاچ انکار کو طاغوت نہ طاغوت پر کافر کی بیا اگے دے چھ خلق پلی بندگی ترابلی گور دے خلیفہ پر مقابل کے انسان لا پکار دے جدا اللہ خلیفہ شی موضوع مخ کیا دا ساتا ادا موضوع گانے دے یوبل سر دامن دے شیخ پر سوچ جوڑی کڑی دا سے تڑلیم دے یوبل سر نو خلیفہ جوڑ شا چھ خلیفہ نہ جوڑے گی نو بیا کم نہ کم مرتبہ بیا دا چکہ مسلمان خنا فرمان فاسق و فاجر بے چدا غینہ پسی او قدم ور اخواشی نو بیا چ خلیفہ نہ جوڑے گی او دا غینہ دا عاشی نہ او دا نا فرمان نہ پسی او قدم ور پاکی گی نو بیا با کافری چدا غینہ پسی او قدم اخواشی نو بیا با مشرکی چدا غینہ پسی او قدم اخواشی نو بیا با طاغوت بیا بسی چ یواز دا نہ چ پخپل کفر کے خلق کو پر ترا بلے مجھے سو کفر ترا بلل گئی ناغا تب ویتا خو نمانم ویتا خو نمان نچا نمانے نو داغے نبا دادے سے شو جتا دا لوخ پاک نماز غری سکڑو نو تواغود دا بندگے نا دے انکا رکو نو بیا ویؤمن باللہ نو اس پکے دا ایمان دا پاک پے وروا چوا نو دا بیا دا پاک اور چنہ آل تک دن نا کچھ نور خدا بھی ہے کچھ جلوہ جانانا اور دل کعبے کا کعبہ ہے بت خانے کا بت خانہ کہ پسڑ کے عرص زئی گی دا شے بیا دا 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 بیا دا بیا سے یو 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 ملغوبہ دا بیا دا باس یو اچار دے وہی کہ پسند ہے ستا خوب اچار خوخی خو اچار سخاشی تو اچار ستا ہو پاقیدہ کے اچار نہ چلی فمن یکفر بالطاغوت چاچے انکار کو دا طاغوت دا بندگے نا ویؤمن باللہ او ایمان رول پا اللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی دک لکونی ولا مضبوط رسے مضبوط غلے غلے دا سے مضبوط غلے ونی ولا چکدے نپری دینو اغا نماتی
لانفصام لها دا غیر پار جدائی نشتا واللہ سمیع علیم واللہ تعالی ورید ان کے اپوئی دے دا بیا دا تقوی خبر و تقوی مسئلہ پر ان بیان شوی وچے تقوی اوازی وردیتا نوی تقوی دا زل کیفیت دے او تقوی دا گناہون پر خودل او دا فرائض پابندیتا وی بد دے آیتوں دے صرف ترجمہ کو الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ دا کتاب چھ دے پدے کے شک نشتا ہدایت دے دا متقیان دا پارا متقی چاہتا وی چاہ دا حرام و دا حلال و تمیز کئی گورا دا قرآن دا متقی تو پریزگار چھ دا کارو نکی خو پریزگار ہے نا دا متقی و مفہوم بل لے اگا دا چھ دا قرآن اگا چاہتا لار خی چھ دا ثواب و دا عذاب دا فرق قائلی چھ دا صحیح و دا غلط پا منس کی دا تمیز قائلی چھ دا گناہ و دا ثواب فرق پیجنی یہ سڑا ہوئی زب ثواب و گناہ سپوئے گا مو پا جنتی خور نہر گرزمو طول عمر نہرہ تو بچہ تاڑو موڑ نشے تو طول عمر نہر گرزے ستاستر کی ہوگی دی پا ثواب و گناہ خو زناور نپوئی گی وہ تو زناور ہی کہتے انسان ہے ثواب و گناہ بارے نپوئی گی تو جائز و ناجائز نپے جنے ترشپا عرز نہ پہ جنے تو تیارہ رنا نہ پہ جنے تو تریخ و خوک جدا جدا نہ پہ جنے نہ چدا انسان انسانی نہ غبر ثواب اور گناہ فرق پہ جنی اور جدا ثواب اور گناہ فرق نہ پہ جنی دا بیا انسان نہ دے نہ متقی دا پار ہدایت دے مانا دادا چھ کم از کم سے بنیادی اقدار بمنی سے بنیادی انسانی اخلاقیات بمنی نہ دا غدا پارا بیا قرآن قرآن دے انسانان دا پارا راغلے دے زناور دا پارا ندے راغلے نہ متقی بیا دا مطلب دے او دا پارا شرطو ندے اللذین یؤمنون بالغیب دا کسان دے متقیان چھ ایمان داری پا پٹو خبرو چھ دا اللہ پا اعتماد منی نہ سنوی چھ زبے وینم نالا چھ وینی خو بے فرعونم منی فرعونم بیا منی فرعون اول کلمہ نویلا او چھ بیا پر ابو کی ڈب شو کنا نہ پیو سا ادری کلمی ویلی تب بالٹی کی سر واچے ہوتے یو کلمہ پزور ہوا ہے ہاں تب بالٹی کی سر کی رب پتش بالٹی کی نہ لو وہ پڑک بالٹی کی او تب کہ بیا دا اگر چہ فرعون کی ویلی دا پک تو ہے ہاں او اگر پاگا ڈوب ڈوب کی خوارا او پاگا ابو کی وی وی آمنتو انہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل و انا من المسلمین مزہ تب ڈک بالٹی کی دسی ہوا ہے ندا یؤمنون بالغیب اخو ولی دن زکی بیا امنا نچی بینی خو بیا فرعون امنی پنالی دلی امنا ویقیمون الصلاة ومز قائمی مز قائم اول دیز دکڑی دی ویوتون ومما رزقناهم ينفقون وسچ مل ور کڑی دا غین خرچ کی والذین یؤمنون بما انزل الیک او متقیان نہ کسان دچ ایمان دری پٹول اغا سچ تا تنازل شو وما انزل من قبلک وغا سچ تا نہ مخ کی نازل شو رستو سن نازلیگی اقادیانے چوی پما نازل شوی دے دروغ اغا خو بناسپتی انگریزے نبی دے انگریزے نبی انگریزانو دا زانہ جوڑ کڑے تالے جوڑ کڑے ہو وہی کے خبرہ خدا اغا کا شے اس خراب شو اس نور جوڑ کڑی دی اغا یو وہ اس بیشمیر جوڑ کڑی ہوتے پی جنے نا اس بتے وے جو سوک دی نو میں دونوں خو پوئے گا کنا بیا پی جنے کنا کدغم نہ پی جنے انگریزانو سے نور جوڑ کڑی دان نہ پی جنے خواہوشا سے گورے کنا لباس خضر میں یا سینکڑو رہزن بھی رہتے ہیں دے اقبال پہ زمانہ کے بس سینکڑو او اس بزوے مچی کروڑوں رہزن بھی رہتے ہیں دے اقبال پہ زمانہ کے سینکڑو اس دیر شوی دی بچی رہ اوڑی دی بچی رہ اوڑی لباس خضر میں یا سینکڑو رہزن بھی رہتے ہیں اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر تو پکمہ دنیا کی اسے گی پی جنے دنیا خواہوشا مطالعہ کوا سوک دا چاپ لار روان دی سوک زور دا چاپ تلکی ورا چاہی دا مطلب واللزین یومنون بما انزل الیکم ما انزل من قبلک وبالآخرت هم یوقنون پا آخرت یقن ساتی ہم دی پی یقن ساتی پا حقیقی آخرت اولائک علی ہدن من ربهم لا کسان پسم اللہ دی طرف در رب دینا اولائک هم المفلحون و دی کامیاب دی ان اللذین کفروا اگا کسان یقنا چرا کافران دی دا موتقیانا پا مقابلک وسواؤن علیہم برابر دا پا دی بانے آم زرتهم ام لم تنکرهم کتے یارے و کتے نیارے لا یومنون ایمان نراؤری ولی زکر ختم اللہ علی قلوبہم اللہ مہرون لگو لی دی پا دی زرنو و علی سمعہم و دی پا دی غنو نہ دی زرن پا غمور خود نپوئے گئے ہو پا دی غوکی تو پا دی غوکی ہو تا چگہ اوبا سا چاوری کناوری و یا خواہوری نو اللہ ہوئی جی مہر پی لگو لے
وای د دې مهر مطلب دا نه دی چې اورېدل نه اورېدل نشي کولی, منی نه. ولې نه منی؟ نو وایي ځکه یې نه منی چې داسې غلطۍ کړې دي چې د هغې غلطو په نتیجه کې الله تعالی دله دا سزا ورکړې ده. یو سړی چې په دې خپلو سترګو کې مرچکي واچوي نو بیا به څنګه چلي؟ سترګې به یې غړېږي. سړی په خپلو سترګو کې مرچکي واچوي نو بیا به یې سترګې غړېږي. سترګې به کار کوي نه؟ نه به کوي. نو چې نه کوي نو دا به غلطي د چای؟ نو الله تعالی ورته وایي چې په دې سترګو کې مرچکي ما رانجه پکې اچوه, خیر دی خو مرچکی پکې ما اچوه. او دی وایي نه زه پکې مرچکی اچوم. الله وایي که مرچکی دې پکې واچوه نو بیا به یې غاړولی نه شي. نو زما دا قانون دی. نو ده وایي ته یې وایه که نه زه یې پکې اچوم. نو چې پکې واچو مرچکی نو بیا یې غاړولی نه شوې. اوس دا خبره چې الله تعالی دا لیکلې وه چې دی به داسې کوي, نو تا ته پته وه چې دا یې لیکلې ده. هلکه تاسو کې پاس سبا له الله تعالی تاسو له څه لیکلي دي؟ یو سړی پاس یا دې ما ته ووایي چې سبا له ما له دا لیکلي. نه چې د لیکلو درته پته نشته نو ته به د لیکل فالو کې که حکم به فالو کې؟ مونږ ته سره لیکلي دي الله تعالی چې زما هغه لیکل چې هلته ما کړي دي نو هغه فالو کې. ولې د هغې نه ته خبرې؟ نو لیکلو د فالو کولو درته نه دي ویلي چې په لیکلو پسې ورځه. راته یې ویلي چې دا چې ما درته څه حکم کړی په دې پسې ورځه. نه چې هغه درته ویلي چې په دې پسې ورځه په هغې پسې نه ورځي. او چا ته نه دي معلوم وای په هغې کې به څه لیکلي نو زه د هغې نو دی مالا دا چې ته کوږوالی دی. او ستا دا کوږوالی وایي دا دا پخوا چې به دا لرګي کاږي شو دا مشران یو هم چېرته کړي اوس وایم چې چا یو کړی لاس اوچت کړي نو خدای خبر پنځه کسه به پکې لاس اوچت کړي که نه. نو دا یوه چې به یې جوړوله نو هغه هغه پاله او هغه دغه چې نو هغه یو هغه لرګی به یې پکې داسې راکاږو نو هغه به داسې نه راکاږېدو نو هغه به یې بیا په اور کې کېښو نو څه به شو چې نرم به شو نو راکوږ به شو. نو پته ولګېده چې د دنیا په اور ته نه سمېږې نو بیا د آخرت په هغه اور به دې را را ته کوږې نو په هغه اور به دې بیا سمی ای د دې دپاره بیا جوړ کړی دی لګیا دی. وایي دا خو خدای داسې لیکلي دي نو تا ته څه پته ده چې خدای لیکلي دي؟ خدای پاک لیکلي وو چې فرعون به کلمه نه وایي. نو چې دا یې لیکلي وو نو په دې ډوبډوبکو کې ولې وویله بیا؟ نو چې دغلته یې ویلی شو نو چې په دې خپل تخت ناست نو هغه وخت کې ولې نه ویله؟ یا لکه چې په دې اوبو کې ویلی شو چې سا اوبه هم تیرې دی او کلمه هم ویله نو په دې تخت چې ناست نو په دغه وخت کې ولې نه ویله؟ نو ځکه چې زدي وو که نه ځکه چې څه وو. او باقي دا موضوع خو دلته نشته نوره دې نه بعد دا بله خبره کوو. وعلی ابصارهم غشاوۃ په دې سترګو یې پردې دي او دې دپاره دی عذاب وي. بله موضوع چې کومه نن موږ بیانوو هغه د اسلامي دستور بنیادي دفات. تاسو ته پته ده چې ما راته ویي چې الله تعالی انسان خلافت له پیدا کړی دی. د خلافت په دې مفهوم کې دا خبره شامل ده چې دی به د الله تعالی په دې ځمکه د الله دین غالب کوي. د الله په ځمکه د الله د دین د غالب کولو معنا دا ده چې د الله تعالی په دې ځمکه باندې به اصل حاکمیت د الله رب العالمین د انسانانو په لاس کې به دا امانتی. انسان به د الله تعالی خلیفه وي. دی به د الله او د الله د رسول د قانون او د ضابطې نه اخوا ځان آزاد نه ګڼي چې زه د الله او د الله د رسول په مقابله کې یا د هغې نه آزاد قانون سازیم کولی شم. البته چې کوم انتظامي معاملات دي پایې کې دی آزاد. ځینې خلک خلکو له دوکې ورکوي چې خدي چې اسلامي حکومت راشي نو څه مطلب دی اسلام د ټریفک په باره کې څه وایي؟ نو ورته وایي اسلام د ټریفک په باره کې خبرې کړې دي خو د دې معنی دا ده چې ستا ته څه اصول او څه ضوابط ویلي دي چې هغه اصول او هغه ضوابطو په اصول په هغې کې دننه دننه تا ته آزادي ده. یو فریم دی په هغې کې دننه دننه تا ته آزادي ده. د غیر مسلم او د مسلمان په منځ کې دا فرق دی چې غیر مسلم لا محدود آزادي غواړي لا محدود آزادي او اسلام کې آزادي شته خو هغه محدود آزادي ده. یو خاص دایره ده په هغه دایره کې دننه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې مثال بیان کړی دی چې د مؤمن مثال څنګه دی. وایي مثل المؤمن کمثل الفرس فی آخیته. د مؤمن مثال داسې دی لکه یو غټ چمن دی یو غټ ورشو ده یو غټه چراګاه ده او په هغې کې یو سړي خپل اس تړلی دی خو د هغه اس په دې خپه پورې یو اوږد پړی هم تړلی دی نو هغه اس سریږي نو د کوم ځای پورې سریږي؟ چې کوم ځای پورې والله هغه پړی اجازت ورکوي.
هغه پړی چې څومره وګدي که هغه شل ګزه وګدي نو دا اس شل ګزه تلی شي او که هغه پنځوس ګزه وګدي نو دا اس پنځوس ګزه تلی شي او چې څومره پورې هغه پړی اجازت نه ورکوي نو بیا هغه واپس راځي. یا په دې پوهېږي خو چونکې هغه نه پوهېږي هغه نو هغه ته په خپو کې پړی اچولی دی او تا له عقل ورکړی نو تا له ضابطه رالېږلې ده ضابطه تا له رالېږلې. دویمه خبره دا ذهن کې کښېنوې د خلکو په دماغو کې عجیبه عجیبه تصورات دي و یاره دا آئین پکې څه ته وایي وی دا آئین پکې څه ته وایي. موږ وایو جی د پاکستان په آئین کې دا لیکلي دي په قرارداد مقاصد کې د پاکستان د دې ریاست منزل او د دې لائن او د دې د دې ریاست مقاصد متعین شوي دي. قرارداد مقاصد یو ځل پاس دی دا نه بدلېږي. د دې د بدلولو کوشش کول بغاوت دی. د دې د بدلولو کوشش دا داسې جرم دی چې د هغه ناقابل معافي دا بله خبره ده. څوک چاله سزا نه شي ورکولی جدا مسله ده. اوس خو باقاعده قرارداد مقاصد د پاکستان د دستور قابل تنفیذ حصه ده. دفه دو الف کې باقاعده قرارداد مقاصد راغلی ده چې پای کې دا بنیادی خبره لیکلې ده چې د پاکستان اصل مالک الله دی. حاکمیت اعلی د الله رب العالمین دی. د انسانانو په لاس کې دا امانت دی. دستور څه ته وایي او په دستور کې لیکل څه ته وایي؟ نو ته خو په دنیا ته خو زما په خیال د عتیب په غوږ کې چې ته ودی هغه عتیب نن سبا پرې پرې پارکونو مارکونو کې ګرځي نو ځنګل نه راغلی دی. خو ته خدای خبر دغه ځنګلي عتیب په غوږ کې ودی پخوا به خلکو پلان کې د عتیب په غوږ اوس پکې یو ټکی بل اضافه ده. وایي ته د ځنګلي ته ځنګل کې چې اوسېږي هغه پارک کې نه په ځنګل کې چې اوسېږي ته دغه عتیب په غوږ کې چې ته ودی تو دینا نه خبر چې د آئین رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منوره ته تشریف راوړو نو اولنه یو میثاق یې دستخط کړ. میثاق یو معاهده یې دستخط کړ. دغه معاهده دستور و دغه آئین و دا بین الاقوام دا بنیادی دستور و د اسلامي د مدینه منوره د اسلامي ریاست چې پایې کې بنیادی دفعات دا دوه و. اولنه خبره پایه کې دا وه چې حاکمیت اعلی به د الله تعالی یو د الله تعالی مستند نماینده مستند اتنټیک نماینده د الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم لهذا آخرنه فیصله به رسول الله کوي. دې باندې خلکو نه دستخطې واغستې د مدینې د انصارو نه هم پې دستخطې واغستې د یهودیانو نه هم پې دستخطې واغستې. دویمه خبره یې ورته دا وکړه چې د دې مدینې د دې ریاست تحفظ د مدینې په باشندګانو باندې فرض او لازم دی. که د بار نه حمله وشوه نو د مدینې باشندگان به د هغې دفاع کوي تر دې چې یهودیان به هم دفاع کوي. د یهودیانو د دې معاهدې خلاف ورزي وکړه نو ځکه خو څه چل شو ځکه خو بیا یې بنو قریظه له سزا ورکړه چې مړې کړه. که نه زموږ یو دوست دی نو ما ته وایي چې فلانکي یو مولانا دی زه د هغه مولانا کتاب ورته ګورم نه قدرتي کار دی دا ښه نه وي وره دا تاسو ته نوم یې درته ځکه نه علمه چې خو قدرتي د هغه هغه علم زما خوښ نه دی ځکه چې هغه ډله باز دی ډله باز ډله باز سړي خبرې نه اوره نه وي به د چا په نسبت لوی ګولای خو چې ما پکې ډله بازي لیدلې ده نو بد د ډله باز خلکو نه د هغه چا نه دین زده کوم چې چا کې ډله بازي نه اسلام نمائندگی کوي د هغه نه دین زده کوم. اسلام نمائندگی نه کوي او د ډلې نمائندگی کوي نو ما معاف کړې زه د هغه نه نشم زده کولی. بس دا زما کمزوري وته ووایه ستا په نس باندې دا زما خبره کمزوري نه ووایه. نو هغه ډله باز نو هغه لیکلي دي چې د هغه یو کتاب یو ملګري سره پټ داسې پروت و داسې ما ته پته نه وه چې دې کتاب ګوري سره کتاب راغلته ناست وم نو ما ته وایي چې دا راته ووایه ډاکټر صاحب چې دا میثاق مدینه چې و دا څنګه و په دې کې څه و. نو ما ورته وایي چې په دې کې دا دوه خبرې وې دا تا ته چې ما وویلې چې حاکمیت اعلی به د الله تعالی یو د الله تعالی مستند نماینده محمد رسول الله دی آخري فیصله به پیغمبر او که په مدینه منوره چا حمله وکړه نو د مدینې ټول باشندگان چې چا په دې میثاق دستخطې کړي د یهودیانو سره دا ټول به د هغې دفاع کوي. البته که مونږ د بار ته وتو او د مدینې نه بار مونږ جګړه کوله نو بیا د چا د یهودیانو خپله خوښه ده چې که مونږ سره وځي او که نه وځي خو چې په مدینه چا حمله کوله نو بیا به او ګوره تاسو ته پته ده چې په دې یهودیانو کې یو کس د احد په غزا کې راغلی و هلته یې وصیت کړی وو چې که زه مړ شوم په دې احد په دې جنګ کې نو زما مال ټول د محمد صلی الله علیه وسلم او که ژوندی رالم زما به
او وی جنگ لزکر زم چی ما معاہدہ کی دسخط کرے دے چیز با دمدینی دے حفاظت او پا لگا احد پا غزا کی بیا اگا یہودی اگا اولگی دو ملم شو نبی علیہ السلام تا چاہوی چی اگا یہودی چی راغلے اگا خدا دے اولگی دو او دا دے مل پروت دے نبی علیہ السلام اخوال راغے او چی وطا یو قتل ویدا دیر خی یہودی ہو ویدا دیر خی یہودی ہو دکھا چی دا معاہدی سے اکلا پابندی ہو تاسو پہ خبرہ ورہ سے دی نو دے ما تا وی التا اگا مولی سے پہ کتاب ما تا وی جن دا حدیث کو کمزور ہے دے نن سبا دار چا پہ خلقی پینزگا دا جبا دا جتا وطا حدیث دا کمزور دا کمزور ہے لیدل ہے یار جز ما وس کے رے کنا جز ما تا پتہ لگے دے جے وے دا حدیث کمزور ہے دے دا جب می تیرے اشتلی وے چے تس پے جنے تو پخپلا کمزور ہے نہ تو خاص ری پڑے حدیث کمزور ہے یا نہ دے ہتو خری پڑے تو تس پے دے تو کمزور ہے نہ کمزور ہے سپے جنے دار چا پخلا کے گس جب ور کرے لو حدیث کمزور ہے نہ ما تا وے دا حدیث کو کمزور ہے دا پلان کی غٹ مولے سے نکلی دی نما تو جی کمزور ہے دے نو دام کمزور ہے دا خبرہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے بنو قریظہ ول سزا ور کڑی و وجلیو دا خبرہ کمزور ہے دا خو قرآن کی دا کہ فریقا تقتلون و تاشرون فریقا یو دلم پک مڑکڑا او بلم پک قیدیان کو و اورثکم ارضهم و دیارهم او اللہ دے دا غیز مکی او قلاگان او کورون در کو دام کمزور ہے دا وی جنا دا خو کمزور نه دا نما دا بیا ولی وجلیو بیا دا قریظہ ولی وجلیو چه معاہدہ نوا او دا معاہدی حدیث کمزور ہے او دا میثاق دا سخت کمزور دی او دا خبر کمزور دا او دا دلیل مضبوط نہ دے نو بیا دا وجل ولی دی غلطی بلا سوا غلطی خیم دا وجہ دا معاہدی خلاف ورزی کرے وا نو چه ما کتن نو کتاب دے اسمکے در آوا چاو نو ما اتا ہو کتاب وی مولا دا پس پوئی گی نو پاس کتاب دی کرے نو ما اتا ہو ما خطا کتاب مختنی ولی دا دی علم دے دا زکج زپ دے پوئیگم چا دا چا علم دا چا دا پار استعمالی گی مارا تا وقتی مسا اشارہ اکڑا اس میں بیادتا اکڑا ویگے بخم بلا اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا تی لپ دستار بانے گولے گی بچہ بہرحال نور خبر ڈیر زیات نکوما وہ یقل اشارہ کافی دا نگور دا اسلامی دستور دے دستور دا دستور دا بدلے دو پا اہمیت پوئے گی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ کے اول زل دا دستور بنیاد کے خود تحریری دستور راغ ہے زکر خدا دی پا مصر کے تاتا پتا چے اغیب تحریری دستور جوڑ کو نا پا یہودیان بن زلزل راغ ہے اس وی دا دستور بندو پا پاکستان کے با دستور کی لکل دی چے امتناع قادیانیت آرڈیننس دے نا پا قادیانان مانے وور بلی گی چے دا امتناع قادیانیت آرڈیننس ولی دے او زما فی غوارم در اخپل مرگون پا پاکستان دیر جرنیلان حکومت کرے دے خواہ ار یہ اس جرنیل تا سو بدی ردی نوی خیر دے دما سر پدی کے اختلاف ہو کے دا تورن بیکار جرنیل فوجی چاگا حکومتوں نے کردی دی انتہائی بدتینت انسان اگا جرنیل پروید مشرف ہو دا اگر سوک دم ربد نوی لکر ضیاء الحق مرحوم چسم ربد ہوئی نا جرنیلان خنورم با دنیا کے دا ڈنڈی پزوری حکومت کرے دے خو طول غصہ چی خلق اباسی نراوزی بے پا جرنل ضیاء الحق بانے مرحوب بانے بے ولے زکر چی اگر اسلام سے کارون کردی دی قادیانان ورطا طول غصہ دی تو یہ کہ پر خبان زدہ نیا مجھے پزور اغسطے ہونا پزور اغسطے ہونا با پزور اغسطے خو خکار نو خو نور خلقوں پزور اغسطے ہو نو نور خلقوں تا خو چاہ تتے مونک کد آگا خو نمڑو اخلی ناوے خیر دے خیر دے خو چی اگر اسلام نا پارے اسو کارون کردی دی پا ہر سکول کی دا اسلام پا نم بانے دا دنیا تو معلم دا اسلامیات دا عربے دا قرب دا چاہو کر دا کار دا امتناع قادیانیت آرڈیننس چو اس تا قادیانان دل تا کلاو نم نشے غستے نو اغور پسیری نو بس مسلمان کا کام کچھ خلص پڑی نو دا سکڑی دا سکڑی یا لکہ سمارا پاٹے خون نو نو سے مولی سے نو دا ما استاز نو می پیرو وہ غلطیانے خود نور و نمشی بھی دی خود تو پدے پوئے گئے نا جد آگا خلاف تو دنیا حاجی دا کفر دنیا ولی لگیا دا ذکر لگیا دا چی آگا چی پا آئین کی دا قرار دا دے مقاصد دا آئین حصہ گرزا ولی دا
دا دو درې خبرې ډېرې زیاتې اهمې. قرارداد مقاصد مخکې صرف په آئین کې صرف پریفیس و، صرف مقدمه وه. ضیاء الحق مرحوم ولګېدو، هغه د آئین حصه وګرځوله، دفع دو الف دا اضافه پکې وکړه. آئین دفع دو کې الف اضافه وکړه، هغه دفع دو الف کې هغه راواغسته، قرارداد مقاصد پکې شامل. بیا دا دفع 62 او 63 دا قسم خبرې چې پکې رالی، نو په خلکو اوس اور بلیږي، نو بل څه نشي ویلی، اسلام ته کنځل نشي کولی، نو هغه لګیا دی ضیاء الحق مرحوم ته کنځل کوي. پوهېږم خبره باندې، نو ته خو د انصاف نه کار له. نو زه خو هم دا نه وایم چې چېرته کې ما ورته ویلي وو، ما سره خو یې څه سلام نه وکړې، ما له خو یې څه وزارت هم نه راکړې. پوهېږم خبره باندې، خو خبره خو د انصاف کوه، خبره خو د انصاف کوه. نو بهر حال دستور، نو دے دستور جنہیں پکی دا سے اترا پیدا شوی، دستور چاہتا ہے زویم پاکستان دا آئین پا لحاظ مانے اسلامی حکومت دے. خلق رانا خپا کی گی، خیر دے تو خپشا معافی بدن نمخ کی وارم، وی نجی دا پکی لا چارا وستی دی چی آئینی لے، وی دا آئین دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی کم زیو نماغو، تو ایتا کم زیوی تو نوی کنا کنی تو وین تا تو پتا لگی دلی وار تو وین نپا آغا زمانہ کی دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی او دا پیغمبر علیہ السلام سیرت دم ندے کتلے دا میساق مدینہ آئینو کنا آئین تو ستا وے چی نمی آئینی ہاں جی نمی کانسٹیٹیوشنی نو کانسٹیٹیوشن نم بولا نبی علیہ السلام ورکا ولے نو آئین دا گتا وی کنا دے یار پاکستان اسلامی ریاست نہ دے تے کہ پرے کہ غلط کاروں نہ کی میدان مسلمانان بیا نعوذ باللہ ټول مسلمانان نہ دی ما بینک یو زل مونږ دا اسلامی بینکاری پکې جاری کړو کنه اوس با بار حال دار چ خپل خو حال تا وخت هم د ژوند خلکو خپل خو خو نو ما یو سره راغې ما ته وی دا صحیح اسلامی بینکاری دا نو ما ته وی ته صحیح مسلمانې وې نه خدا شیخ نو ما بچ څنګه ته دا سدا ندی وطن مسلمانان څنګه دي صحیح معیاری مسلمانان دي چې صحیح معیاری مسلمانان دي نو ته به ما پوهې کړم چې صحیح معیاری مسلمانان نه دي چې څنګه شملې داسې بې ځګي او داسې بې کوچي نو یاره دا بجلیګر مولوی صاحب نه دی خدای دې وبخي نه هغه یو تقریر ډېر خوښ شوی هغه یو تقریر ما اورېده په کیسټ کې په لاره راتلمه نو وایي ما د سن 65 په غزا کې تقریر کړ وای چې دا ګډې وډې مې ډېرې ویلې وې د مقتدیان ته مې وی چې ید الله ګان هغه به داسې خبرې کولې کنه او یا پلان کو او دا ګډې وډې مې شرمېږې نه مردارا دا غزاله نه ځې وایي چې دا ګډې وډې مې ډېرې ویلې کنه یو مقتدی راته راپاڅېدی ما ته وی چې مولوی صاحب نو ته پخپله تلې نه ما ورته وی چې نو ته تلې نو هغه راته وی چې نه نو ما وی چې څنګه مقتدیانې خو داسې بې امامي کنه اخو ډیر تکړه او کنه پرې خبر نو زم د ته ما نو ما په نظمانه اسلامي حکومت آئینی لحاظ سره پاکستان اسلامي حکومت دی پاتې شو دا خبره چې ته وایې چې دا خو دای غلطي ده او دام پکې غلطي ده او دا خو سود هم کوي مې دا مسلمان کاکا سود کوي که نه کوي دا پرې پاکستان کې دا بینکونه سود کوي دی له هندو هم راځي دا بیل ماجي دلته څوک کوي دا ټول مسلمانان لمونځ کوي دا ټول مسلمانان روجی نشي دا غلا شوک کوي دا ملاوت شوک کوي دا د صحیح په ځای غلط شوک خرڅوي دا په تله کې نقصان شوک کوي دا ته چې د دکاندار نه سودا والی او بورې د 20 کیلو تروړه یو چې ته کور ته راوړې هغه اټاره دا بله چا در باندې در خرڅه کړي دا مسلمان که هندو نشنګ چې دا مسلمان مسلمان دی او ګناهګار دی او غلط کار کوي خو دی خو مسلمان کلمې ویلې ده په تو ته کافر نشي ویلی خو ګناهګار مسلمان ورته وی داسې زما دا پاکستان اسلامي حکومت دی د آئین په لحاظ خو عملا څنګه چې دا مسلمانان فاسقان دي بدعمله دي داسې عملا دا حکمرانان هم بدعمله دي ورنه آئین درست دی زما په دې خبره ورسېدي که ونه رسېدي که ته را سره اختلاف کوې نو کوه خو ما په خپله خبره پوه کړې ما په خپله خبره پوه کړې دا مطلب دی نو د دې اسلامي دستور دفعات څه دي نو خیر دی نن یو څو منټه بلیٹ شو خدا موضوع نن ختمو د اسلامی دستور دفعات درې سلور بنیادی دفعات کی اپا دی آیاتون دکی اولانا اب خدا دا چه پا اسلامی دستور کی به حاکمیت اعلی دا اللہ تعالی سورنٹی بدا اللہ تعالی پا سیکولر جمہوری نظام کی سورنٹی دا چاہی دا عوام پا بادشاہی نظام کی پا ملوکیت کی
ساورنٹی دا چاہی دا بادشاہ پتھی اکریسی کی سے ساورنٹی دا چاہی دا پوپ پا ویٹیکن کی ساورنٹی دا چاہ دا ویٹیکن پہ جنے پا ویٹیکن کی ساورنٹی دا چاہ دا دا پوپ پا اسلام کی ساورنٹی دا چاہ دا نا دا اسلامی حکومت اولنے دا دستور دا خدا دا چی حاکمیت اعلیٰ با دا اللہ رب العالمین دیم خبر دا چی دا اللہ رب العالمین مستند نمائندہ محمد الرسول اللہ رہے صلی اللہ علیہ وسلم لہذا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر با اختلاف نکی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت با خلق لازم و واجبی اللہ دا پیغمبر نا تپوس کے ولی شی بنی آدم و مسلمانان دا پیغمبر نا تپوس نشی کے ولی پیغمبر پہ حدیث اعتراض نشی انسان پہ پیغمبر اعتراض نشی کولے دا پیغمبر پہ حدیث اعتراض نشی کولے درم خبر بیا پک دادا چی و اولی الامر منکم دا مسلمانان جکم ذمہ دارانی حکمرانان اجتماعی ذمہ داران دا قبیلو مشران دا علاقے مشران دا بلدیات و مشران حجی دا ذلو مشران دا صوبے مشران دا مرکز مشران دا من اولی الامر دی علماء علماء پا دے وجہ مشران دی چا غی سر علم دے غی سر اخلاقی قوت دے انتظامی مشران پا دے وجہ جی دا غی سر انتظامی قوت دے نو دا دے مشران خبر بمنے نو دا اللہ بمنے دا رسول بمنے او دا اولی الامر بمنے فرق پا کس دے فرق پا کدار جی فا ان تنازعتم فی شئن دا اولی الامر سر اختلاف کی گی دا عالم سر با عالم اختلاف کی جاہل ور سر اختلاف نشی کولے دا عالم سر با عالم اختلاف کی جاہل ور سر اختلاف نشی کولے عالم تا دا عالم سر اختلاف کولے حق دے دلائل دی ہوئی جی دا چاہ خبر درست واب اومن لے شی اولی الامر سر ام اختلاف کی گی چی لین الوی امیری و خلیفہ دے مسلمانان وی اگر سر ام اختلاف کی دے شی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین خلق و سر اختلاف کرے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمخی حضرت ابوبکر صدیق سر خلق اختلاف کرے نو اختلاف ور سر کی دے شی او چی اختلاف کی نبیا با فیصلہ سنگ کی نبیا فردوہ اللہ و رسول اللہ و رسول تب فیصلہ واپس کی چی دا امیر و دا معمور بمنز کے اختلاف راشی دا عالم و دا عالم بمنز کے اختلاف راشی دا حکمران و دا محکوم بمنز کے اختلاف راشی دا پلار او دا زوی پا منز کے اختلاف راشی نفرد دوہ الاللہ والرسول فیصلہ با پا قرآن و پا سنت کی گی فیصلہ با پا چا کی گی او دا دی طریقہ کار خو بیادی روگت دے خو بنیادی اصول دا دی بد دا آیاتو نجدک ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها اللہ تاسو تا حکم کی جوار کے امانتو ناغچا تا جسوک لائق دی اہل جسوک پاگی پوئی گی دا غدا کار دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا مکی معظمی پر زمانہ کی دا عثمان ابن طلحہ دا دے بیت اللہ چابیو گختا غصر چابیو اگر وینے در کو اندلا نبی علیہ السلام یو ظلب دا چابی زمان پر لاس کی رازی چکل مکہ فتح شوا نبی علیہ السلام اللہ شد عثمان نا چابی راولا حضرت علی پسی ولے گو اگر تے وہ تختید را وہ تختید خورا ٹنگ کو چابی تراواغ استا و بیت اللہ کلاو کو بوتان تلر اکرل اور نبی علیہ السلام پر کدن منزم کو جا الحق و زہق الباطل ہوئے بوتان انہیں پاک کو او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر خلے مبارک دا آیات ہو ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها حضرت عباس ورتوی دا چابی مال را نبی علیہ السلام میں ندا بم دے عثمان لور کو عثمان ابن طلحہ گورا دا بیت اللہ دا چابی چ دا دا یو قسم لدا مذہبی امور وزارتو دا دا اوقاف او دا مذہبی امور وزارتو نبی علیہ السلام دا وزارت چا لور کو عثمان لے ورکو گویا کہ ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها دا اولنے حکم حکمرانان ترے کہ تاسو به عہدے وزارتنا مشرے دا بچاله ورکوے دا غچاله به نہ ورکوے جستا خوخی جستا پڑھل کی چتالے تو خیر اوڑی ہاں جستا منظور نظری جتا سر ڈل بازی جستا خپل زوی خپل خاندان دی دا حدیث ما دلتا نقل کرے دا بواورے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا عبداللہ ابن عباس روایت دے من استعمل رجلن اگا حکمران چی یو ذمہ داری او یو افسری او یو دیر لیا عہدہ ولا عہدہ یو کلوی عہدی دا اگا چا لور کی من عصابت دا مسلمانانو پا یو ڈلکی یو سری لور کی وفیہم من ہوا ارضا للہ من ہو او پا دی مسلمانانو کی دا سے سڑائی چی دا اللہ تعالی دا دن دیر زیاد خوخی درغی خودی دا پارا دن دیر زیاد اہلی خودی والا پا دی وجہ ور کی چی دا دن ازدی دے دا دی خوخ دے اگا بلی خوخ ندے دے ور سر ہم آہنگ دے اگا ور سر ہم آہنگ ندے دا پا ڈلو کی ڈلی
په ډله کې ځان له ډله جوړه کړې ده، یا به یې ولا سره رشوت ورکړی، یا به یې رشته داری. نو په دې وجه ولا عهده ورکړه. نو د دې آیت تعلق د دې سره دی. نو نبی علیه السلام فرمایي فقد خان الله ورسوله والمؤمنین، نو د الله سره هم خیانت وکړو، د الله د پیغمبر سره هم خیانت وکړو، او د مسلمانانو سره هم خیانت وکړو. دا د الله امانت مو، د الله د رسول امانت مو، او دا د مسلمانانو مؤمنانو امانت دا د ضایع کړو. او د امانت ضایع کول داری اذا وسد الامر الى غیر اهله، چې نا اهل ته حکومت او عهدې وسپارلې شي. نو ده ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات، اولنی معنا دا ده چې دا مشرانو ته وایي چې عهدې به په صحیح طریقه تقسیموي، او دې کشرانو ته وایي چې تاسو ستاسو لاس کې څه امانت راغی، اختیار راغی، نو تاسو به یې محل له ورکوئ. خو دی دویم نمبر معنا ده، اولنی معنا یې دا ده چې دا مشرانو ته وایي. واذا حکمتم، ځکه چې فیصلې دوی کوي. واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل، اور چکل تاسو فیصلے کرے د خلق په مانس کې، نو الله درته حکم کوي چې فیصلے کرے په انصاف. ان الله نعم ما یعظکم به، بشک الله تعالی تاسو ته ډیره خنصیت کوي. ان الله کان سمیعا بصیرا، بشک دی الله تعالی اوریدونکی اولیدونکی. یا ایها الذین آمنوا ایماندارو اطیعوا الله، دا الله خبره منه مطلقا، و اطیعوا الرسول، او د پیغمبر اره خبره منه، ځکه چې پیغمبر الله تعالی پیغمبر کړی دی. و اولی الامر منکم، او د خپلو مشرانو منه. فان تنازعتم فی شیء، که تاسو د خپلو مشرانو سره په خبره کې اختلاف راغی، د علماو په خپل منځ کې اختلاف راغی، د اولی الامر اختلاف راغی، د عوامو او د مشرانو په منځ کې اختلاف راغی، نو فردوه الى الله والرسول، واپس کې دغه معامله الله او رسول ته، نه قران او سنت ته. ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر، که تاسو ایمان لرئ په الله او په ورځې ورسته، ذلک خیر و احسن تاویلا، دا خبره ډیره غوره ده او خره ده انجام په لحاظ سره. خو ځینې خلک داسې نه کوي. نو څه کوي؟ الم تر الى الذین یزعمون انهم آمنوا بما انزل الیک، ولې ته نه ګورې هغه کسانو ته چې د هغې دا وینا ده چې دی ایمان لري په هغه څه چې نازل شو تا ته، وما انزل من قبلک، او په هغه څه چې نازل شوي دي ستانه مخکې. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، او غواړي چې فیصله ویشي طاغوت ته. دا یو مسلمان او یهودی و، نو مسلمان فیصله جګړه وه، مسلمان ورته وی راځه چې د کعب ابن اشرف له زوی هغه یهودی له، هغه یهودی ورته وی ته عجیبه سړی، دا پیغمبر علیه السلام له ولې نه شو چې ته منې او زه خو پیغمبر نه منم، خو زه منم چې صحیح فیصلې دی کوي. خیر رایخ کوله، هغه خو په غلطه و. نبی علیه السلام د یهودی په حق کې فیصله وکړه. ګورئ چې فیصله دله راشي، نو دې ته به نه ګورئ چې دا زما د پارټۍ دی او دا د بلې پارټۍ دی. زه چې په دې بینک کې ومه مختصره خبره کوم، یو سړی راغی ما ته، دلته یو پوسټ دی او ما لیرا، ما ورته ویل که ما دا تاله در تا دپاره ده، ما د طرف نه شو. بیا منډه مې وله وواله، خو هغه شاید هغه بل ورځ راغی ما ته ویل یاره ډاکټر صاحب ته خو عجیبه سړی نه یې، مې ولې وایي تا خو زما نه تپوس نه دی کړی، ته په کومه پارټۍ کې؟ یاره ده ما نه پا دې کړه، ما څه کار دی ته په کومه پارټۍ؟ مسلمان یې ما وی ویا، ما یې دا ډیګري دې اغوستې ده ویا، ما دې دپاره ایلیجیبل ویا نه، مې په دې کړه ما څه کار دی. بل ورځ ما ته زستا په پارټۍ کې شاملېږم، زه به جنډه خېږم، ما وی زه ولاړو درځم، پوهېږم په خبره هغه پکې شامل یم، زه ولاړو لام اوسه پورې ما نه ګیله کوي، وایي زه خو ستا په پارټۍ کې تا سره شاملېدم، ما سره مه شم، بس ما خبره ختم، ما سره شاملېدلم دغه ته وایي د خدای د دین کار. هغه ډله مو خېژوله، جنډه مو خېژوله، او منډې مو یو دام کوي، زه ولاړو ورم. ما ته داسې ډډله بازي نه ده، زما د پارټۍ دی نو هغه به ورکوم. یهودی دی او مسلمان دی، او مسلمان کاکا راسې ابل خو مې تاسو ته ویلي وو که نه، چې هغه سمګلر ما ماله راغی وایي چې یاره د جومات له مې لرګي راوړه. نو بیا به څنګه چلي؟ نه چې زه په دې کې نه یم، ما نه به خفه کېږي نه، چې زما په لاس کې اختیار راغی نو چې نیتنیاهو وي که نه، او بل طرف د ډیسسبرګ وي چې په دې تندي کې د بیزي زنګون شوی، دومره سجدې کړي، خو زه دې ته نه ګورم چې د ده په تندي کې د بیزي زنګون شوی دی او دا بل نیتنیاهو دی، زه به دې ته ګورم چې څوک په حق دی، زه به هغه له ورکوم. په دې هندوستان کې داسې چل شوی و، هغه کلي نوم زما نه وسیر دی، پخوانۍ قصه ده، د مسلمانانو او د هندوانو په یو ځای جګړه وه، او مسلمانانو وی دا ځای د جومات دی، او هغه هندوانو وی دا ځای د درمسال او د مندر دی، او انګریز جج و، د انګریزانو زمانه وه. هغه زمانه کې بیا داسې وشوه چې هغې فیصله خار، هغه جج ورته وویل چې تاسو په خپل منځ کې یو سړی مقرر کړئ چې عدل فیصله وکړي. هغه هندوان وویل یو مولوی صاحب دی، غالباً اوس کېدی چې زه خطا کېږم، مولانا عبدالرزاق یا داسې څه نوم یې دی، اما ډېر مخکې چې ته کتلي وه نوم رانه،
نو وی دا یو عالم دی هندوان وی وی دا مولوی صاحب نه دی وی چې بد دد باندې زمون فیصله شو هغه مسلمانانو ته وی وی بد دا خو اسانه خبر دی چې هندوان استاد سره مقرر کړی ټیک بل ور دی تاریخ مقرر کړو مولوی صاحب ته وی تراشه ته سوی مولوی صاحب ورته وی چې مسله دا ده جج صاحب چې صحیح خبره دا ده چې دا زید د هندوانو دی او دا د مندر زید دی مسلمانانو نه دی او نه د جمعات مسلمانان خود سخه پشو او هندوان خوشاله شو جج په فیصله کې ولیکل چې نن اسلام وګټله مسلمانانو مقدمه وبیلله اسلام وګټله او مسلمانانو وبیلله مسلمانانو دغه جنازه شپېته اویا کسان د ټولو دروغ وي خو اسلام وګټله ځکه د یو سړي چې دا رښتیا وي که نه د چا په اعتماد هغه هندوانو چې دا فیصله د هغه جج واورېده هغه شپېته خوشا کسانو د هغه جج په مخ کې کلمه وویل وی اشهد الله اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله وی باف وی دا ځمکه د مندر وه خو دن نه پس دا ځمکه د جومات ده په دې کې به جومات جوړېږي دا جومات به مونږ جوړو خو د دې مسلمانانو یو روپۍ پکې نه لګو او مانځله دې ورته راځي خو د دې روپۍ پکې نه لګو دا به مونږ په خپلو پیسو جوړو هغه مسلمانان هم شو او په هغه ځای کې هغه هغه مندر په ځای جومات هم جوړ کړو او مسلمانانو ته وی چې کاکا ستا پیسه پکې نه لګو عدل کوه خا عدل چې د هر چا په مقابله کې خو خبره د عدل کوه اسلامی حکومت دیتا ہوئی ڈل آ گئے تو نہ ہوئی دا مطلب شو نبیا دا سڑی لاڑ چالا فیصلے چکر نبی علیہ السلام کا نا نو دا کا منافق ہی نہ گرم ہوا ناگا بے راجا جی دلی حضرت عمر نہ فیم دستخط ہوا ناگا بے راجا چی وائی لو تپی ارے ہو جی ہوتا جی حضرت عمر رضا تنو کور تو ورل نو وی چې موږ له فیصله وکړه ناغه یهودي ورته وی اصل کې فیصله خو نبی علیه السلام موږ له کړې ده ما په حق کې خو ده وایي چې د نن به دستخط والی وی ښه ده روانه د پیغمبر د فیصلې د پاسه دستخط الی وی او وی ښه ده ورځه زه راوځم نو له کور نه یې ټولو راواغسته چې الله اکبر یې کړو د منافق نه هغه سر هغه ځای ته ووو او له دغه دی چې د منافق هغه ملګري ټول راغلو نه چې د ده خو دا مطلب وو ده خو وی چې صلح هغه حضرت عمر ورته وی یاره په دې نه پوهېږم چې څوک د پیغمبر د پاسه د چا حضرت عمر فیصله غواړي د حضرت عمر خو دغه فیصله ده پیغمبر دا پاسه چا فیصله نه صحیح نو دا آیاتونه نازل شو ښه یاره چې اوس دا قرآن نازلېدی نو چې اوس به د خلکو په منځ کې د یو سړي په باره کې به څو آیاتونه نازل د واپډا واله په باره کې به څونه نازل د دې دکاندارانو په باره کې به څونه نازل د بل چا په باره کې به څونه نازل یوازې واپډا واله خو ګناهګار نه دي نور نور تاسو ووایه که نه ځه نورې ډلې تاسو ووایه یاره نو کوم یو دی چې د هغه په باره کې به نه و نازل نو ته سوی د سکول استاد په باره کې به نه و نازل د سکول استاد چې د ماشومانو سره کوم زیاتی کوي یاره مونږ چې په پرایمری کې مونږ ته به ویوې سبق درته نه وایم کوچه غوړي راوړی نو چې کوچه غوړي به هم راوړه او پراټې راوړی به یو ځای به وخورو نو هغه ساده ساده ډوډۍ به هم یو ځای وخوړه چې په آخر کې به مونږ ماړو شو مونږ خو واړو اخ وی کوچ خو مې هېر شو وی زه دا به زه ځان له وخورم یا کوچ خو مې پکې هېر شو نو د ده په باره کې به آیاتونه نه و نازل شه یوازې وابدا والا ہو یوازې بل څوک یوازې دکاندار خو ګرم نه دی یریدون ان یتحاکمو الی الطاغوت او غواړي چې فیصله ویسي شیطان لا دا شیطان وکړ وقد امروا ان یکفروا به او دې ته حکم شوی دی چې دا به نه منه د نه انکار کوي او یرید الشیطان ان یضلهم ضلالا بعیدا او غواړي شیطان چې دې په گمراهی کې گمراه کې په لری گمراه او اذا قیل لهم تعالوا الى ما انزل الله و الى الرسول او چې کله دې ته ویل اشاره شي هغه سره چې الله را لګل دی په نمبر لرا شي رایت المنافقین تبین منافقان یسدون عنک سدودا چې هغه بتا نه مخ اړي او تانه به اعراض کوي اعراض کول اخا دې خوا چل ول بکی قل افغیر الله تامرونی وا ورت چې ولې سوا د الله نه تاسو ما ته تعلیم را کوي یره جی ما ډیر اجي ما دا ډیر سبقونه وای یره جی داسه زه مې را دا سبق بل چاته وایا زه نه اورم دا چا سبق ما یو رنگ از دکړل بل رنگ نه از دکو افغیر الله تامرونی ای عبد ایها الجاهلون اے جاهلان تاسو ما ته دا تعلیم را کوي دا الله نه بغیر د بل چا عبادت وکم ولقد اوحی الیک او بشک وحی شوی تا ته و الی الذین تشانت من قبل کرشتان مخکری لئن اشرکت کتا شرکک لا یحبطن عملک ان طول ملون بد بربادی ګور پیغمبر خو شرک نه کوي وی لوری تا ته و ما ګور ته واورا چې پیغمبر ته وایي چې که تا شرک وکړو نو تباهي به دې برباد عمل به دې برباد او پیغمبر یې اړوکوي نه نو چې بل چا وکړو نو څه به بچ به شي څه
ولا تكونن من الخاسرين او شيبت رتاوانيانو نانو سكوا بل الله فعبدو بلکہ صرف دا اللہ بندگی کوا وکم من الشاکرین او شر شکر گزارونا چا اللہ مالا توفیق را کدا اللہ تعالی دا بندگی وآخر دعوانا الحمدللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا صلى الله تعالى على خير